الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بالتوفيق او داغه برحم او کرم سره منګه پرون کتاب الادب ختم کړو چې باغی کې امام بخاری رحمه الله هغه آداب راوړیو چې هغه د مسلمان دپاره لازمي دي او هغې ته ښایسته اخلاق هم وي. نن به انشاءالله د کتاب الدعوات نشروع کو. کتاب الدعوات د ډیر مفید کتاب دی د مسلمان دپاره، ځکه چې په دې کې امام بخاري رحمه الله هغه خبرې راوړي چې هغه د دعا سره تعلق ساتي. دعاګانې، د دعا د غوښتو فضیلت څه دی، طریقه څه ده. بعض دعاګانې په کې امام بخاري رحمه الله راوړي دي، بعض دعاګانې ټولې دعاګانې نه یې راجمع کړي. لکه مثال کې کم ټیم کې چې وده کې کومه دعا به وایي، چې راپاسي کومه به وایي، په سخته کې به کومه وایي، داسې بعض دعاګانې پکې راوړي دي. خو داسې نه چې هره دعا یې راوړې ده. نو دا ډېر مفید کتاب دی او ډېره مفیده مسله ده د یو مسلمان دپاره، ځکه چې مسلمان په ژوند کې داسې وخت نه راځي چې دی د دعا نه بېزاره شي. هر وخت دی الله سبحانه وتعالی ته محتاج او د هغه نه دعاګانې غواړي. نو امام بخاري رحمه الله په خپل مبارک کتاب کې کتاب راوړو، کتاب الدعوات. بسم الله الرحمن الرحیم. باب قوله تعالى باب قوله تعالى ادعوني استجب لكم. باب راوړو د الله سبحانه وتعالی د دې وینا په باره کې ادعوني استجب لكم. الله وی زمانه دعاګانې غواړي زه به یې قبلومه. دعا د مؤمن اسلحه ده، دعا د مؤمن اسلحه ده، او دعا عین عبادت ته. لکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سنن ترمذی کې دا حدیث دی، الدعاء هو العباده. دعا په اصل کې عبادت دی، عین عبادت هغه ده. یو روایت کې داسې راځي اگر که سند کې کلام دی، دعا مخ العباده، دا د عبادت مغز دی. مغز معنی دا ده کله چې موږ ته د الله بندګي کوو، د بندګي موږ دې دپاره کوو چې موږ ځان کمزوری ګڼو او موږ د الله په مخ کې ذلیله یو. نو چې کله موږ د الله په مخ کې ذلیله یو، فقیران یو، غریبانان یو، بیا به موږ د الله نه دعاګانې غواړو. او دا خبره یاد ساتئ، کم انسان چې الله نه دعاګانې نه غواړي او د الله سره رابطه نه وي، والله بالله ثم تالله، درې قسمه به ته خورم د الله په کور کې د ټول عمر د مخلوق په در باندې کله د یو په در کله د بل په در باندې د کېښوري. چې کوم انسان د الله در له نه ورځي، کوم انسان د تهجدو په وخت کې دعاګانې نه غواړي، په سجده کې نه غواړي، په طواف کې نه غواړي، په روجماتي ټیم کې نه غواړي، او داسې ځه چې کوم انسان الله ته خپله مسله نه وایي که نه، عمر له دی د مخلوق په خپو کې او د هغوی په در باندې دی ذلیله ګرځي. ځکه چې هغه خالق یې پرېښودی دی کوم چې ورته دا مسله حل کولی شي او په داسې پورې نښتی دی چې او حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي، وایي چا چې په څه شي باندې اعتماد پیدا شو او زړه یې د هغه سره وتړو، وکیل الیه، الله یې پرېږدي دغه شي ته. چې کله ستا اعتماد ټول اعتماد دی په مخلوق باندې جوړ شو او په ریالونو او په ډالر او د سعودي عرب په مزدورۍ باندې او په مدیر او په کفیل باندې، الله سبحانه وتعالی به دوی ته حواله کړي. خسر الدنیا والآخره، دنیا به دې هم ختمه شي، آخرت به دې هم ختم شي. ته به د هر څه د اسباب په درجه کې ګڼې بس، او دا به مو وایي چې دا سبب دی، خو دا سبب هم رب العالمین جوړ کړی دی. بیا خبر واپس شو رب العالمین ته
چې کله دې په الله باندې پوخ اعتماد وکړي رب العالمین به د ټول مخلوق راولي او تا ته به مسخر کړي او ستا په خدمت کې به یې ولګوي ته به خبر هم نه یې چې د کوم ځای نه رزق راځي د کوم ځای نه دا مسلې حل کېږي دا به د الله حل کوي خو چې کله ته د هغه سره مضبوطه رابطه وساتي او دې ځای کې رب العالمین د دعا دې فضیلت ته وګوره الله موږ ته وغواړئ وقال ربكم ادعوني استجب لكم او ستاسو رب دا وایي چې دعاګانې غواړئ زه یې قبلومه دعاګانې غواړئ زه یې قبلومه ګوره دې پسې دا خبره الله څنګه کړې ده إن الذين يستكبرون عن عبادتي یقینا کم خلق چې تکبر کوي الله وایي زما بندګي نه کوي مفسرین وایي دې کې د بندګۍ نه مراد دا دی چې دعاګانې نه غواړي لکه چې مسله د دعا روانه ده الله وایي اول خو وایي دعاګانې غواړي بیا وایي څوک چې تکبر کوي او دعاګانې نه غواړي سيدخلون جهنم داخرین نو دوی به ننوځي جهنم ته سره د ذلت او د رسوایي چې کوم سړی ځان غټ ګڼي چې وایي زما خو ضرورت نشته دعاګانو ته او هغه څوک ته چې دعاګانو ته ضرورت نشته پیغمبران د هغوی په شان اوچت اوچت خلک چې دی نو هغوی دعاګانې غوښتلي دي وخت په وخت زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه شروع وکړه او بیا د بل اخرني پیغمبره پورې دې ټولو دعاګانې غوښتلي دي څومره اولیاء الله چې دي څومره نیکان خلک چې زه به انشاءالله په هغې باندې یو څو مثالونه بیا در کوم امام بخاري دا باب راوړی دی وی الله وایي چې ادعوني استجب لکم زما نه دعاګانې غواړئ زه به یې قبلومه د دې نه مخکې چې موږ د حدیثونه شروع کړو یو اهمه مسله هغه ده آداب الدعا د دعا څه آداب دي ګوره کله چې ته دا غواړې چې الله سبحانه وتعالی ستا د دعا قبوله کړي نو په هغې کې بس داسې کارونو ته ضرورت دی چې رب العالمین یې قبوله کړي که نه دا خو نه دی چې ته به راځې او لاس به اوچتې او الله به ستا دعا قبلوي داسې خو نشي کېدی که نه ادب خو به ځان کې راولي که نه د هر شي یو ادب دی څنګه چې ته د دغه مخې ته ورشې د کمپنۍ د مشر مخې ته او یا د کپیل مخې ته نو څنګه غلی ولاړې پالتو خبرې نه کوې موبایل دې سایلنټ کړی موږ ته د هر څه معلوم دي څه حالات یې د دې کسانو هغه ما ته هلته ټول معلوم دي موږ لیدلي دا یو ادب دی ولې ته ځان داسې کوې چې دی ستا دا خبره ومني پېژنه که نه ده او الله ته چې کله موږ خبره کوو بل لاسونه داسې اوچت کړو بیا مخ را واچوو یاره دعاګانې نه قبلوي الله چې ګوره څه چل دی یعنې زه خو سم د اولیاء الله سردار یم زما نه دعاګانې ولې نه قبلېږي وایي تاکې به څه کمی ادب به د پکې نه وي ادب به د پکې نه وي ځکه الله نه قبلوي یا به په تا کې دي څه خبرې چې د هغې د لاسه دعا نه قبلېږي ته خو دې ته هم لږ سوچ کوه که نه اوس الله خو د الله په خبره کې شک شته نشته ومن اصدق من الله قیلا د الله نه خو څوک زیات رښتینی نشته هغه وایي زه یې قبلومه او د یو کس دعا قبوله نه شوه اوس موږ به دا نه وایو چې الله خو ویلي دی او بیا قبوله نه کړه نه الله خبره برابر ده او یقیني ده خو په دې سړي کې څه بیماري ده نو بیماري خو یا کیدی شي دا چې ده کې ادب نشته د دعا د غوښتو ادب ورته نه دی معلوم او یا په ده کې داسې څه کار دی چې د هغې د لاسه دعاګانې نه قبلېږي چې هغې ته موانع وایي هغه خبرې چې په انسان کې دننه وي نو بیا الله دعاګانې نه قبلوي یو ادب مختصر د ادب به زه ذکر کوم ځکه چې حدیثونه ډېر زیات دي یو ادب دا دی اولنی الاخلاص لله تعالی چې ستا په دې دعا کې اخلاص وي چې بھئی دا خالص د رب العالمین دپاره ده دا دعا الله قبلوي دویم ادب دا دی چې خپله دعا شروع کړې نو په حمد او ثنا سره یې شروع کړه د الله حمدونه د الله ثناګانې یا الله ستا شکر دی یا الله ستا حمدونه دي یا الله ستا صفتونه دي دغه شان پکې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم درود ډېر وایه د یو بل ادب دی په اوله کې هم درود وایه په آخره کې هم وایه یو ادب دا دی چې الله ته ځان کمزوری ښکاره کړه زکریا علیه السلام چې دعا وغوښته
إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا یا اللہ بوڑھا شوی ما ډوکی می کمزوری شوی دی ختم شوی ما ګوره ځان یې کمزوری کو نو بیا یې الله نه دعا وغوښته یو زوی راکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې طایف نه راتو دعاګانې غوښتې او د وینې پرې راماتې وې هغه عاجزي چې کوم الله ته وکړو کومې جړاګانې وکړي رب العالمین ولا دعاګانې قبولې کړي دعا کې او بدماشي نه کوې په بدماشي باندې دعاګانې نه قبلېږي چې تا به لاسونه داسې نیولي او سیل به کوې په جومات کې داسې او بیا کړس مخ لرې راوچې بیا راوځي مولوي صاحب د دعا نه قبلېږي زمونږ چې ګوره سي چل نه خو ته بدماشي کوې د بدماشانو خو دعاګانې نه قبلېږي او ته داسې لګې توجه نشته الله ته الله ته ما وبخ یا الله ماله مال لک او یعنی نه څه عزت نه احترام نه ځان کمزوری ښکاره کول نه جړه هېڅ هم نشته زه اکثر د ملګرو ته هم ځم دلته چې لا سوالونه کوي که څه ته دې ته ته داسې لاس ونیسي ریال لکه ماله یو ریال لکه شا بزر کوه او بیا دې شاخوا دې خوا ګوري ته به ورته ویله کېږه مړه د متکبر زویه لاس دې ماته نیولي ګوري بل ته کله موبایل له ته ما پورې خاندې مذاق کې ولا بیا ریال هم غواړي دا بس داسې کوي د الله سره لاس به الله ته نیولي سوچ به د بچو مبارک لاس به الله ته نیولي سوچ به د دنیا مبارک لاس به الله ته نیولي چې کله به د جومات نه وځمه دا دعاګانې نه قبلېږي دعا کې به عجزي ښکاره کوي الله ته او د الله به ادب کوي د الله به قدر کوي بیا دله دعا قبلوي یو ادب دا دی چې دا به راشي په دې باندې حدیث هم راشي ستا به یقیني چې رب العالمین زما د دعا قبلوي تجربې به نه کوي ګورې تجربې نه قبلېږي که ته داسې چل کوي چې اول ټوله دنیا ګورې په ټولو مخلوقاتو ګرځې چې کله ستړی شوې او د ګاډي پیسې د سره ختمې شو پېټرول د سره ختم شو او نور څوک دې په نظر کې نه و بیا سپینه ټوپۍ واچوي او بیا په جومات کې کښېنې دعاګانې غواړي دې ته تجربې وایي دا تجربې نه قبلېږي دې ته غوږ کولو کې ښه تجربې نه قبلېږي څنګه چې په تا مصیبت راشي اولنۍ دروازه به رب العالمین ته ټکوې اولنۍ دروازه د هر چا نه مخکې کائنا من کان که هغه باچا دی که وزیر اعظم دی که خان دی که ملک دی که ملګری دی او که پلار دی او که رور دی ټولو نه اولنۍ دروازه به رب العالمین ته ټکوې بیا به یقین سره دا دروازه ټکوې چې نه نه دا تجربه نه ده ګوره اوس الله یې قبلوي که نه د دې نه بعد که ته بیا جایز اسباب ګورې چې کوم الله جایز کړي دي په دنیا کې پسې منډه وایي بیا صحیح ده خو اعتماد به بنیادي په چا باندې هغه به رب العالمین باندې دغه شان تعدي به نه کوي دې کې هم حدیث راشي د دعا د نه قبلېدو یو وجه ګوره دا هم در تعدي کول ولې الله نه قبلوي ولې نه قبلوي ولې نه قبلوي دا قیسې به نه کوي دغه شان چې زړه دې پکې حاضري او ذهن دې ورته حاضري دا یو ادب دی زړه به حاضري او بل به څه شی حاضري ذهن ویله زه څه غواړم ته خو پې پوهېږي که نه دا زه څه ویم یو ادب دا دی چې په دعا کې به په خپل اهل او عیال او مال او بچو مور پلار خپلوانو ته یا خپل ځان ته به خیرې نه کوي دغه شان یو غټ ادب دا دی د الله سبحانه وتعالی ښایسته نومونه یادول په هغې باندې دعاګانې غوښته ښایسته نومونه رب العالمین چې کوم ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها د یو څو ادب په تادی که دا چې تاسو کې وو بیا ګوره رب العالمین ستاسو دعا قبلوي او که نه قبله باب یې راوړی دی باب لكل نبي دعوة مستجابه باب په بیان د دې کې چې د هر پیغمبر یو دعا ده چې الله یې قبلوي هر پیغمبر الله خاص دعا ورکړې ده چې دا صحیح مستجابه ده قبلوي چې څه مو غواړي حدیث ابو هريره رضی الله عنه راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لكل نبي دعوة مستجابه يدعو بها د هر پیغمبر یو داسې دعا ده چې هغه قبوله کېږي او هغه قبلیږي وأريد أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي في الآخرة خو ما خپله دعا پرېښودې د الله نه مې نه ده غوښتلې د خپل امت دپاره مې پرېښودې ده په آخرت کې به دوی سفارش وکړمه
دی بل حدیث ته ګورو بیا وضاحت کو. انس بن مالک وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې کل نبی سأل سؤالا، هر پیغمبر هغه سوال کړی دی د الله نه. او قال لكل نبي دعوة قد دعا بها، هر پیغمبر هغه دعا غوښتلې ده په دنیا کې، فاستجیب، الله قبول کړم ده. خنو یا رسول الله ستا هغه څه شوه؟ وی فجعلت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة، ما خو هغه خپله پرېښوده ما چې زه په آخرت کې به د خپل امت دپاره پرې سپارش وغواړم. امام ابن بطال رحمه الله وی د دې حدیث نه واضح شو چې زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم څومره لوړ مقام لري او څومره فضیلت دی د هغه چې د باقي پیغمبرانو خپله دعا په دنیا کې ځان دپاره وغوښته. زمونږ د پیغمبر سره د خپل ځان غم نه و پرېښودی د آخرت دپاره چې یاره که د امت کې ګناهګاران د هغوی سفارش به پرې وکړم. او چې د دې پیغمبر حدیث تا ته راورسي او ته دا وایې چې زما مذهب جدا دی او ستا مذهب جدا دی، دا ډېر لوی ظلم دی. دومره مین دی هغه په دې امت باندې او ته د هغه حدیث منلو ته تیار نه او چونکې چنانچې او څنګه ولې او دا قصې کوي. امام بخاري وی اشاره وکړه دې باب کې دې ته چې د پیغمبرانو دعاګانې الله قبلوي. او زه واضح ده نو دا به ووایو چې د پیغمبرانو دعا قبوله نه شوه نو بیا به د چا د چا هغه به بیا قبلیږي. دا خو الله ته نږدې خلک دي پیغمبران، دوی مستجاب الدعوی. مستجاب الدعوی مطلب نه چې دوی دعاګانې الله قبلوي، رب العالمین قبلوي. موږ سره ډېر حدیثونه تېر شوي یعنی جدا جدا موضوعګانو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا غوښتلې الله قبوله کړې. نو پیغمبران مستجاب الدعوه دي. باب افضل الاستغفار، باب په بیان دی کې یو سړی د ګناهونو دپاره بخښنه غواړي نو غوره استغفار کم یو دی. دا خبره یاد ساتئ، استغفار معنا مغفرت طلب کول چې الله زما د ګناهونه د وبخه ختمي کوي. الله د دې ډېر زیات فواید دي او زما یو بیان دی هغه به واورئ په دې عنوان باندې د استغفار فضیلت او فایدې. اب پوره سره پاسه ګنټه بیان موږ په دې یو خبر باندې کړی، دلته خو هغه تفصیل نشو کولی. امام بخاري هغه سورة نوح هغه آیتونه راوړي دي. نوح علیه السلام چې کومه خبره خپل قوم ته کړې وه دې ته غوږ کېږدئ. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. نوح علیه السلام وی ما خپل قوم ته ویلي چې استغفار د الله نه ډېر غواړئ. إنه كان غفارا، یقینا هغه بخونکی دی. يرسل السماء عليكم مدرارا، الله به د باندې د اسمان راووري سم په شیبو شیبو به راووري، بارانونه دې ځای سره ځي ښه. ويمددكم بأموال وبنين، او الله به درکړي تاسو له مالونه او زامن. نو ګوره که مال ډېرول غواړي نو استغفار ډېر وایه، که زامن غواړي نو استغفار ډېر وایه. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، الله به درکړي تاسو ته جنتونه او باغونه او در به کړي تاسو له نهرونه او ولې. دا ټول هر څه په یو استغفار باندې ملاویږي ښه. استغفار کې دومره زور دی. استغفار کوه ګناهونه دې له بخي، غټه فایده. استغفار کوه باران به راورېږي، استغفار کوه مال ډېرېږي، زامن الله ورکوي، باغونه او فصلونه او میوې پرې ښایسته کېږي، اوبه په شان نعمت په نهرونو په شکل کې که د ولو په شکل کې به ته میلاویږي. حدیث قدسی معروف حدیث قدسی دی، ما بار بار تاسو ته ورولی یم چې الله سبحانه وتعالی وی ای د آدم بچو که زمانه دی مغفرت طلب کو استغفار دی کو، او لو بلغت ذنوبك عنان السماء، او ستا ګناهونه اسمان ته رسېدلي، یعنی د ځمکې او د اسمان په منځ کې د فاصلې ډکه کړي، ثم استغفرتني، او بیا دې زمانه بخاني غوښتي او استغفار دې ډېر وي، غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي،
الله وی چې په څه حالي حق دله زه وبخمه هغه هر څه دله زه وبخمه او هېڅ پروا مې هم نه وي هلکه وړوکی ټکی دی استغفار استغفر الله اللهم اني استغفرک واتوب الیک او بیا نور صیغې هم د دې راغلي وړوکی لفظ دی د خپله ژبه پې عادت که رب العالمین به دله دنیا ټوله پراخه کړي او آخرت به دله الله ښایسته کړي بیا د هغې نه بعد امام بخاري بل آیت راوړی په سورت العمران کې د مؤمنانو د متقیانو الله شان ذکر کړی دی والذین اذا فعلوا فاحشه مؤمنان هغه دي چې کله د هغوی نه ګناه وشي او ظلموا انفسهم یا د خپل ځان سره ظلم وکړي که هر قسمه ګناه غټ ګوره غټ صفت چې په مؤمنانو کې هغه دا دی په پرهیزګارو مؤمنانو کې هم په هر یو کې نه ذکروا الله د ګناه په دې وخت کې ورته الله رایاد شي نو فایده دا وشي چې الله ورته رایاد شي نو بیا ګناه پرېږدي فاستغفروا لذنوبهم الله ورته رایاد شي نو چې الله رایاد شي نو فایده دا راوځي چې د ګناهونو دپاره بخانه وغواړي د انسان د ګناه کېږي کمزوری دی او د مؤمنانو شان دا دی چې کله دوی ګناه کوي نو څوک ورته رایاد شي الله رایاد شي چې الله معیني الله زما اوري او د دې هر څه به رب العالمین ما سره حساب کوي بیا دویم کار دا وکړي چې فاستغفروا لذنوبهم چې د خپلو ګناهونو دپاره څه وغواړي بخانه وغواړي تاسو ویښې که ودې او جمعې ورځ د ماسپښین درس هم نه و دا د مؤمنانو صفت دی چې دوی بیا بخانه غواړي د خپلو ګناهونو دپاره نو لازم به یې د هغه نه غواړي ولې الله څه وایي ومن یغفر الذنوب الا الله او څوک دی چې ګناهونه وبخي سوا د الله نه بل څوک دی د خو به لازم استغفار کوي او لازم به بخانه وغواړي بل څوک شته نه چې دی ته بخانه وغواړي الله ته به واپس کېږي بخانه به غواړي الله ورله دعاګانې او هغه بخانه قبلوي غوره استغفار کم یو دی نو هغه سید الاستغفار یې راوړی دی دا به د ګمان په درجه کې به ووایم انشاءالله تاسو ته به یادي تاسو به ډېر ښه خلک یې او زما په تاسو دا ګمان دی چې تاسو به د هر د اکثر دعاګانې به تاسو ته یادي خو بیا هم د ګمان په درجه کې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي حدیث د شداد بن اوس رضی الله عنه دی وایي سید الاستغفار د مغفرت د غوښتو د بخانې د غوښتو دپاره چې کوم کلمات استعمالیږي دا را روانه دعا ده د هغه کلماتو سرداره ده یعنی د دې په شان بخانه دې په کلمات د بخانې غوښتو دپاره نور د دې نه غوره نشتي دا چې الله ته ووایي نو بیا خو بس خوشحالي و خوشحالي ده سید الاستغفار ان تقول هغه دا ده اللهم انت ربي یا الله ته زما ربي لا اله الا انت نشتی معبود په حق باندې مگر یو ته خلقتني زه دې پیدا کړی یم وانا عبدک زه ستا بنده یم وانا على عهدک زه ستا په لوز باندې مضبوط ولاړ یم ووعدک او کومه وعده مې چې کړې ده ما استطعت څومره چې زما طاقت وي یعنی ما دا لوز کړی دی چې زه به ستا بندګي کوم یک یوازې ستا او د پیغمبر تابعداري زه په خپل لوز یا الله ولاړ یم ما استطعت څومره چې په ما کې طاقت دی اعوذ بک من شر ما صنعت یا الله پناه نیسم په تا پورې د هر هغه څه نه د هر هغه څه د شر نه چې ما کړي دي ابوء لک بنعمتک علی یا الله زه منمه چې تا ماله ډېر زیات نعمتونه راکړي د هغې اقرار کومه و ابوء بذنبي او دا منم چې ما ډېرې نافرمانیانې کړي دي فاغفر لي یا الله ما وبخه فانه لا یغفر الذنوب الا انت یا الله نو د ګناهونو بخانه نه کوي مګر ته بدیزی پورې دعا ده دا چاته زبانیه ده سو یو نوی ملګری ګورو ته په زور ووایه بارك الله فيك جزاكم الله خيرا
دې ته سید الاستغفار وایي. او بیره ته دا ووایم دا ته یو ناشنا فایده ذکر کړم او چې دا سید الاستغفار په سجده کې ووایه بیا او دا په تهجدو کې ووایه او دا د روژه ماتي په ټیم کې ووایه. بله یو دعا مه غواړه، ته ډېر مصروف یې او ډېر سخت ذهن دی خوا دې خوا دی یا لوږې ډېر تنګ کړی یا تندې ډېر راغستی، لاس اوچت که اللهم انت ربي لا اله الا انت دقه یو دعا وغواړه بس بیا واوره که نه. دا ما چې وایي چې دغه یو ولي قال پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ومن قالها من النهار موقنا بها، چا چې د ورځې دا دعا وغوښته یقیني پې و هسې نه وایي سرسري یقیني دی په دې کلماتو باندې فمات او د ورځې مړ شو قبل ان يمسي مخکې د دې نه چې ماښام راشي یعنې د ورځې مړ شو فهو من اهل الجنه جنت ته لاړ. ومن قالها من الليل او چا چې د شپې ووي وهو موقن بها او د ده په دې باندې یقیني فمات قبل ان يصبح د سهر د راختو نه مخکې مړ شو فهو من اهل الجنه د جنت ته لاړ. د شپې که دې ووي او که د ورځې دې ووي چې مړ شوي جنت ته لاړې او چې قبول شو دعاګانې د دعا دې قبول شو نو ګناهونه دې هم ټول وبخلی شو. نور ته څه وایې؟ ځکه دې ته سید الاستغفار وایي. باب استغفار النبي صلى الله عليه وسلم في اليوم والليلة. باب په بیان د دې کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د ورځې او د شپې څو پیرې بخانه او استغفار کوو، استغفار به څو پیرې کوو. نو واوره حدیث ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي والله په الله مې دې قسمي اني لاستغفر الله واتوب الیه في اليوم اکثر من 70 مره. زه په یو ورځ کې الله ته د اویا پیرونه زیات رجوع کوم او استغفار طلب کوم. یو حدیث کې راځي چې په یو مجلس کې څو پیرې 100 پیرې په یو مجلس کې ښه صحابه کرام به وشمارو موږ به کله نه کله ورته غوږ ایښود او شمارو 100 پیرې به هم په یو مجلس کې ووي او دا سید الاولین والآخرین دی. او ما ورته په ګناهونو کې د سر د ویښتو نه واله د خپې د غټې ګوتې پورې ډک یو او زموږ د خولې نه چې د استغفر الله ټکې راونه وتو یا به جو الله موږ سره چې ته خاص لوز کړی یا خاص ته خط به رالیږلی چې تاسو پکې نه یې تاسو بخلی شوي چې تاسو ډېر اوچت خلک کیدای شي داسې زموږ د دې حالاتو نه خو داسې معلومېږي چې موږ چې د خاص درجه کې یو. پیغمبر یې غواړي حالانکې د هغه ټولې خطاګانې معاف دي مخکینۍ او وروستنۍ او هغه د هغه طریقه ده او دا د هغه حال دی. باب التوبه الله ته رجوع کول. یو سړی به چې دا دعا ده چې امام بخاري دا په دعاګانو کې راوړو نو هلته استغفار روان دی که نه استغفار د ګناهونو بخانه نو ګناهونه خو تا ته بخلی کېږي خو ته به توبه وباسې که نه نو ځکه ورسره توبه هم راوړه. ناشنا حدیث دی د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دې ته غوږ کېږدې ګوره ان المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل. مؤمن ته خپل ګناهونه داسې ښکاري لکه دی چې د غره لاندې ناست دی یخاف ان یقع علیه یریږي وایي دغه دی راباندې راولید او دغه دی راولید. وان الفاجر او فاجر او فاسق او ګناهګار انسان دی د ګناهونو سره چې عادت شي یرى ذنوبه كذباب مر على انفه داسې ورته ښکاري لکه یو مچ چې د ده په پوزه باندې ناست او د وشړو. بس دا کوم سړی چې د ګناهونو سره عادت شي په ده دا ګناهونه اثر هم نه کوي. ګوره ورب الکعبه که ګناه پې اثر کوي لکه مثال کې راپاسېد لمونځ دې تللی دی هېڅ پروا نه ښه عام هېڅ خبر وبه یې کوزه بیا به یې وکړو هېڅ خبره نه زه هېڅ خبر او راپاسېد او د ټیکهدار ګاډی تللی دی د دې غریب دغه ټیم کې بیا حال ته ګوره په داسې بد حالي طبیعت یې ټوله ورځ خراب وي او کیدای شي ټکسي ونیسي او کیدای شي د بل چا سره لاړ شي خو ځان رسوي ځکه چې هلته پیسې رانشي که نه خو چې کله ښه صفا ورته پته ولګي د ګناهونه مې کړي دي هېڅ پروا یې نشته. خو مؤمن رسول صلی وایي دومره یره کې دی وایي لکه دی چې د غره په ویښ کې ناستي او وایي دغه دی دا غر راباندې راولید او دغه دی راولید لکه سیچل کول غواړي دا غر ختمول غواړي. وایي به دې حدیث ته غوږ کېده لله
افرح بتوبة عبده من رجل الله د یو بنده په توبه باندې دومره خوشحالېږي. الله څه ناشنا مهربانه بادشاه دی. نو زه تاسو ته کوم الفاظ ووایم؟ و توبه مو ته وباسو، فایده زما ستا ده که د الله ده؟ زمونږ ده. رب العالمین زما ستا په دې توبه خوشحالېږي او زما ستا نه بې زیات خوشحالېږي. څومره مهربانه بادشاه. وی الله د بنده په دې توبه باندې دومره خوشحالېږي چې د هغه سړي نه هم زیات خوشحالېږي. من رجل نزل منزلا وبه مهلکه. یو سړی په دې ځای کې پړاو واچو چې هغه ډېر خطرناک ځای و. ومعه راحلته او د هغه سره د هغه سورلۍ م وه. علیها طعامه وشرابه. په دې سورلۍ باندې له پاسه خوراک و څښاک و. فوضع رأسه فنام نومة. نو دی چې سر یې کېښود وي دمه کوم چې ویده شو. فاستيقظ چې راپاڅېدو وقد ذهبت راحلته چې کتویجو سورلۍ څه ده تلې ده. حتى اشتد عليه الحر والعطش. ګرمیم زیاته شوه، تندم زیاته شوه. او ما شاء الله قال ارجع الى مكاني فرجع فنام نومه. بیا راغی خپل واپس هغه ځای ته وګرځېدو، کوشش وکړو، بیا واپس راغی خپل ځای ته. وایي دلته به پرېوځم، ویده شو، سترګې ورلې. ثم رفع رأسه چې سر یې اوچت کو. فاذا راحلته عنده چې ویې کتو سورلۍ یې په خوا کې ولاړه وه. یو حدیث کې راځي وایي دی دغه ځای کې پرېوتو د مرګ په انتظار باندې چې نور څه خو نشته، خو څه به راځي؟ مرګ به راځي. دلته د حدیث مختصر دی. بعضې روایتونه کې اوس حدیث راځي وایي چې راپاڅېدو چې ویې کتو سورلۍ ولاړه ده او خوراک هم شته او څښاک هم شته. د ډېرې خوشحالۍ نه یې ووایي اللهم انت عبدي وانا ربک. یا الله وایي ته زما بنده او زه ستا رب یم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اخطأ من شدة الفرح. د ډېرې خوشحالۍ نه خطا شو. نور د دې نه غټه خوشحالي شته؟ ژوند واپس میلاو شو، ژوند واپس میلاو شو. رب العالمین وایي، رسول صلی الله علیه وسلم وایي رب العالمین بیا تاسو د هغه د خوشحالۍ اندازه ولګوئ چې هغه د دې بنده د دې خوشحالۍ نه هم زیات ستا په توبه باندې خوشحالېږي او غواړي چې ته ورته واپس شي. باب الضجع على الشق الأيمن. دا بابي په منځ کې به کې راوړو. امام بخاري رحمه الله په اصل کې دی هغه اذکار شروع کول والا دی، هغه دعاګانې کمې چې د خوب دي او کمې چې د سحر په ټیم کې دي. نو دې ځای کې دا حدیث باب به کې راوړو چې د سحر د سنتو کولو نه بعد په ښی اړخ باندې پرېوته دا مې یو سنت طریقه ده او دا موږ سره مخکې دا مسله تېره شوې ده، بې تکرار ته ضرورت نشته. باب اذا بات طاهرا وفضله. دا باب دې مسلې دپاره راوړی دی وایي چې اوده کېږي د شپې نو اودس کوه، اوده کېږه او دا روان ذکر وایه او د دې څه فضیلت دی هغه م واوروئ. حدیث د برا بن عازب رضی الله عنه موږ سره مخکې تېر شوی دی، صرف په دا دعا ووایو، هلته موږ تفصیل کړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اذا اتیت مضجعک، کله چې ته راشي خپلې طلایي ته د شپې، فتوضأ وضوءک للصلاة، نو داسې اودس وکړه لکه څنګه چې د مانځه دپاره کې. ثم اضطجع على شقک الایمن، بیا اودشه په ښی طرف باندې. وجه څه ده؟ وجه دا ده اوس انګریزان هم د آداب خلکو ته ښیي، دا کوم چې زموږ د دي، بلکې هغوی زموږ دا کتابونه ګوري. ډاکټران هم اوس دا خبره کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه وخت کې دا خبره کړې ده. وجه دا ده چې کله ته په دې ښي اړخ وده شي نو دې طرف ته زړه نشتي، زړه چې دی هغه ګس طرف ته دی، نو بیدار به پروت وي، بیدار به پروت وي. او دویمه ده چې په دې زړه به دې زور نه راځي. نو که چاته د زړه بیماري یا تکلیف وي نو چې د هغه د زړه کولاوي زور پرې نه راځي. او کله چې د تجربه کوي ګوره، کله چې په دې ګس طرف باندې وده شوي که نه نو ډېر جوور سړی وده کېږي، د زر نه راپاسي. ځکه چې هلته زړی کته ورغلی هغه به کې وده دی ښه جوور. او بلکې د معدې بیماري یا د زړه څه بیماري ورته وي نو په دغه طرف چې سړی وده شي د ته ډېر تکلیف وي، دغه ځای زور اخلي. بیا نو شکر وباسئ چې الله سبحانه تعالی تاسو له داسې ښایسته دین درکړی. په ښی طرف به وده شي. بعض حدیثونو کې راځي چې لاس به څه چې لاس به کوم ځای کېږي؟ لاس به د دې ننګي نه لاندې کېږي، د دې مخ نه لاندې کېږي.
دا ښایسته طریقه د ویده کېدو. یو خو انسان په دې کې بیداري، دویم په دې کې انسان یعنی په داسې شکل کې پروت وي که کمبل پې نه وي که کپړه پې نه وي نو بد نه ښکاري. دا دومره ښایسته طریقه ده سبحان الله. بلکل به پټي که ته بلکل نیغ سملې نو د څه نه څه ښکاره کېدو یره شتي، که پړ مخې سملې نو په هغې کې هم څه یره شتي چې یره څه ځای ښکاره شي، که په ګس اړخ طرف باندې سملې په هغې کې هغه نقصانات دي چې کوم موږ بیان کړو. نو دقه به کې د ټولو نه ښکلې طریقه ده چې هغه شریعت موږ ته ښولي. بیا وی دا دعا ووایه اللهم اسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. دا دعا به انشاءالله تاسو ته یاد وي. مخکې دا تېر شوي هم ده که تاسو ته یاد یو درس کې موږ په دې باندې خبره کړې وه، حدیث راغلی دا حدیث راغلی بیا بیا ته وضاحت نه کوم. فضیلت یې څه دی واوره. کله چې تا اودس وکړي او په دې سنت طریقه باندې سملې او دا ذکر دې ووایي فضیلت یې واوره. او څه ناشنا فضیلت یې دی فإن مت على الفطره، که مړ شوې نو د اسلام په دین باندې مړ شوې. سړی یېرېږي چې شپې رانه ساه لاړه نه شي. نن سبا خو مرګونه هم دقې دي. په دې طریقه باندې اوده شوه، په دې طریقه باندې ته اوده شوې او دا ذکر دې ووایي بېغمه شه. که مړ شوې په فطرت مړ شوې. خو دا دعاګانې به یادوي څوک، مولوي صاحب به یادوي او د ټولو دپاره به د شپې چوفکۍ یو ټولو ته به رسي. ته موږ ګوره د بعض ملګري ما ته ووایي که نو دا عربي او دا ګران، دا زه نه منه، د هېڅ چا سره نه منم چې دا ګران دي او دا داسې دي. زه دا کسان پېژنم کوم چې دلته را مزدوریانې کوي. موږ الحمدلله زه له 3 کاله ومه چې د پاکستان نه راغلی یم او ټول وخت مې دې سعودیانو سره سبقونه ویلي او عربو سره. هغه الفاظ ما ته نه معلوم کوم چې ده ته معلوم وي. و چې څوک د سباک په دوکان کې کار کوي د دې وړو وړو شینو نومونه موږ ته کوم ځای کې معلوم وي؟ موږ ته خو دا غټ غټ شینه معلوم دي، پیپ دی او پیچکس دی او پټۍ ده، د دې شینو نومونه راته معلوم دي. خو دا وړه وړه شینه به پکې راولي دا پلانې شی دی دا پلانې دی او دا ټول یاد کړي. چې د رنګ کار کوي هغه ته ځان له نومونه معلوم دي، چې د بلاکونو کار کوي هغه ته ځان له یعنې هر سړي ته خپل دغه کې معلوم دي که نه معلوم. دا یې څنګه یې زده کړي، ولې یې زده کړي؟ ځکه چې ضرورت یې ورته محسوس کړی. که ستا چې ته ضرورت یې که نه د الله بخانې ته او ضرورت یې دې ته چې په دین باندې مړ شي او په فطرت باندې مړ شي نو بیا به ته هم ضرورت محسوسیې نو د دعاګانې به یادې. اوس خو څوک دا هم نشي ویلی چې موږ له څوک دې راکړي یا ودې لیکي مخامخ د کتاب پروت دی نښه ورته ولګوه بسم الله که پې شروع پې وکړه. څه لرې خو هم نه ده. نو دا دومره ناشنا دعا ده او چې څوک د شپې د خوب په حالت کې وده شي عفوا د اودس په حالت کې وده شي او په دې طریقه باندې وده شي هغه له الله دا اجر ورکوي. باب ما یقول اذا نام. د شپې د وده کېدو یو بله دعا ده ته هم ذکر کوي. وایي کان النبي صلی الله علیه وسلم اذا آوى الى فراشه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې خپلې تلایي له راغی قال باسمک اموت واحیا، یا الله ستا په نوم اغستو سره مړ کېږم او ژوندی کېږم به. په اصل کې دا خوب هم مرګ دی. دا خوب څه دی؟ مرګ دی. ځکه دې ته وړوکی مرګ وایي. وإذا قام كله چې به سحر راپاڅېد نو دا به وي الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. د دې نه بعد د حدیث هم دغه شاتنی حدیث براء بن عازب هغه موږ بیان کړی. باب وضع اليد اليمنى تحت الخد الأيمن. دا مسله ما بیان کړ. با په بیان دی کې چې وده کېږي نو دا لاس به د دې ښۍ ننګي لاندې کېدی. بیان شو دا مسله که نه؟ باب النوم على الشق الأيمن. باب په بیان دی کې چې په ښۍ اړخ به وده شي. دا مسله مخکې بیانه شو. باب الدعاء اذا انتبه بالليل. باب په بیان دی کې چې د شپې انسان راپاڅي او دعاګانې وواړي تهجد وکړي. دا ډېره ناشنا دعاګانې دي. بیا نو دوه دعاګانې راوړي دا موږ سره مخکې تېرې شوي دي. یو دا دعا ده ګوره دا یاده کړئ په مخه یې وایي. دا دعاګانې چې کومې تاسو یادې کړې که نه دا تاسو په سجدو کې هم ویلی شئ.
موږ ته زموږ په ملکونو کې به سجده کې هغه یو خولې سبحان رب العلی سبحان رب العلی سبحان رب العلی سبحان رب دغې دنښتې او د هغې په معنی هم نه پوهېږي سبحان رب العلی دې یو پیر و دا دعاګانو باندې دې شروع کړه والله دې یو قبوله کې بس ټول کار دې روان شو دا ډېره ناشنا دعا ده ګوره په دې حدیث کې زه صرف د دعا پکې تاسو ته بیانومه خلاصه دا ده عبدالله ابن عباس وایي کله چې ما د خپلې ترور کره شپه کړې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې راپاڅېد لمونځ یې کوه دا حدیث بر تېر شوی نو دعا یې پکې دا وغوښته وكان يقول في دعائه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دعا کې دا دعا غوښته اللهم اجعل في قلبي نورا یا الله زما په زړه کې نور او رڼا واچوه وفي بصري نورا یا الله زما په سترګو کې رڼا واچوه وفي سمعي نورا یا الله زما په غوږونو کې رڼا واچوه وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا یا الله خی طرف ته ګس ته مخې ته شاته بره او کته هر طرف ته یا الله رڼا او رڼا وګرځوه واجعل لي نورا یا الله ما له یو خاص رڼا راکړه دې ته نښه ولګوئ د دعا به رسول صلی د شپې غوښته چې د خوبه به راپاڅېدو ښه نو چې الله درته په دې هر ځای کې نور درکړي نو بیا پاتې څه شو نور نه مراد دلته رڼا د ایمان رڼا د دین تی مراد دی الله سبحانه وتعالی موږ ته دغه نور نصیب کړي خو دا الله هر چا له نه ورکوي ګورې يهدي الله لنوره من يشاء هدایت کوي الله د خپل نور ته او دغه طرف ته هغه چا ته چې الله یې وغواړي هر چا له ګورئ هر څوک دغه نور طرف ته نشي تللی او نه د دین د رڼا هر چا ته نصیب کېږي یو دویمه دعا به وي هغه دا غوښته دا هم د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت دی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به تهجد ته پاڅېدو د شپې دا دعا به پکې وي او دا موږ سره مخکې تېره شوې ده اللهم لك الحمد انت نور السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت قيم السماوات والارض ومن فيهن الى اخره دا دعا تېره شوې ده که نه تېره شوې دې باندې هم نښه ولګوئ او یاد یې کوئ او په دې به ما نه خفه کېږئ نه ګورئ چې یو پیر مسله بیان کړم بیا یې نه بیانوم دا دومره غټ کتاب کې دا مختصر دوره او په دې کې زه هره خبره تاسو ته بار بار کوم نو هېڅ هم بیا نه بیانېږي ځکه موږ د اول نه دا ووي که څوک په هر کتاب باندې یوازې دا نه او په هره دوره کې څوک په یو خبر باندې پوهېده غواړي صحیح نو د اول نه د اخره پورې وبه کښېني ځکه چې دا ټولې خبرې په یو بل له پاسه جوړېږي دا بلډینګ دی که نه لاندې ته بنیاد جوړ کړو بیا په له پاسه خښته بیا بله خښته بیا بله خښته بله خښته بله خښته بله اوس منځ کې خښته ونه لګېده بره لګي بره نه لګي که نه اوس منځ کې خبرې شوي دي او سړی ماته نه دي معلوم الله دې مل شه باب التکبیر والتسبیح عند المنام د شپې د وده کېدو په وخت کې به تکبیر او تسبیح او تهلیل به وي د الله لویي به بیانې د الله پاکي به بیانې حدیث د علي بن ابي طالب رضی الله عنه دی وان فاطمه رضی الله عنها شكت ما تلقى في يدها من الرحى وی فاطمه رضی الله عنها یو پیر دا دانی چې په میده کې دا کم پل چې د دې د لاسې د لاسونه زخمي شي نو د دې د تکلیف بیانو فأتت النبي صلى الله عليه وسلم تسأله خادما لاسونه د خدمت ته لاسه زخمي شیو یا خوږ شیو نو راله په رسول صلی الله علیه وسلم پسې و د هغه نه خادم غوښتو د هغه نه نوکر غوښتو چې یا رسول الله ماله خادم فلم تجده هغې ونه موندو فذكر ذلك لعائشه وعائشه ته دا خبر وکړه فلما جاء اخبرته کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی نو هغې وله خبر ورکو قال فجاءنا وقد اخذنا مضاجعنا وی چې علي بن ابي طالب وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی او موږ بس په تولۍ کې جو بس سملاستو والو
فذهبت اقوم نو ما وی چې ودرېږم نو وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته چې مکانک نه مره پاس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جزي فجلس بيننا حتى وجدت برد قدميه على صدري علي بن ابي طالب پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ دوانو په منځ کې کېناستو نو د خپې دومره یخې وي چې ما په دې سینه کې هغه یخوالی محسوس کو دلته روایت مختصر دی یو مسلم چې کوم روایت راوړی په هغې کې دا دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورغی وی لور ته راغلی وي خو زه نه وم مسیح چللی هغه ورته خپل لاسونه وښو وي دا دغه وړو د میده کولو د لاسه دغه میچن د لاسه او د هغې د کوم زخمونه چې دي هغې ورته وښو پولی شوي او یا رسول الله وی ما اورېدلي دي چې ستاسو خواته چې دی نه څه غلامان او څه وینځې راوستی شوي دي که موږ له پکې یو خادم راکړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته الا ادلکما علی ما هو خیر لکما من خادم حدیث سره ته ونه ښیم چې هغه به د خادم نه غوره اذا اویتما الى فراشکما او اخذتما مضاجعکما کله چې تاسو د شپې راشئ او سملاستو والی فکبرا 33 نو درې شپېرې الله اکبر وایي وسبح 33 درې شپېرې سبحان الله وایي واحمد 33 او درې شپېرې الحمد لله وایي فهذا خير لكما من خادم دا ستاسو دپاره د خادم نه ګورې غوره دي هم بعضې روایتونو کې راځي چې تکبیر به 4 شپېرې وایي نو دا ټول 100 پیرې شو نو یو خو اصل مقصد دلته د امام بخاري د حدیث سره وړو هغه دا دی چې د شپې وده کېږي نو دا کوه د شپې چې وده کېږي نو دا طریقه استعمالوه دویمه فایده دی کې دا شوه رد دی په هغو باندې وایي د سیدانو او د میاګانو او د اخونزادګانو او بیا داسې پسې ورځه څه نوي نوي پکې جوړ کړي دي بعضو وایي د دوی د لوڼه او د دوی د کور زنانه د چا کارونه نشي کولی ولې وایي ځکه دا ډېر اوچت خلک دي او د دوی په لوڼو چې د خدمت وکړو نو خو لاړې تباه شو نو دلته وګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور ته د هغې دا حال دی چې خدمت والا لاسونه پولی کړي دي او خراب کړي دي بله مسله ترې دا راووته چې د خاوند خدمت فرض دی دې کې رد دی په هغه علماو باندې کوم چې فرض نه دی که چېرته فرض نه وی نو د هغې پکې لاسونه خراب شوي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورته ویلی چې خدمت خو فرض نه دی خو څه ورته ونه وي بله فایده دا راووته خپله لور خپله خور چې چېرته ته م هغه شکایت وکړي چې هغه کور کې کار ډېر دی او داسې دی او دا دي نو ته ول حوصله ښه ډېره وه خرابی به یې نه دا څنګه او دا ولې او په تا دومره خدمتونه کوي او ته خو موږ نازبینه ساتلې وي او ته خو نه نه دا درنو خبرې نه دي دا درنو خبرې نه دي خیر دی لور صبر کوه صبر کوه دغه دې خاوند دی دغه دې خوا خسخر دي هغه ستا د مور پلار په ځای دي الله به دله اجر درکوي د دې خدمت که ډېر زیاتې ورسره کوي نو صحیح ده وایه ته څه مه وایه زه به خبره وکړم د هغوی سره لاړ شي یوازې ورسره کښېنې ورته ووایي چې که تاسو له ګزاره وکړئ هېڅ خبره نه ده خو په طریقه هغه به پرې نه ډاډه کړي عباس سیجل کې خپله لور او خور پرې ډاډه کړي نو د هغې کور وران کړي دا دومره قمقل پوهه نه دی او د خپل خور او لور کور یې څه کړو هغه یې وران کړو دا ذکر ته معلوم شو که دا ګران دی معلوم شو باب التعوذ والقراءة عند المنام باب په بیان د دې کې چې د شپې وده کېږي نو په الله پورې پناه نیسه د شیطان نه او تلاوت کول هم ثابت دي یو حدیث کې دا راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې کوم سورتونه وي ماسوتن سورة السجده سورة الملک تبارک الذي بيده الملک او سورة السجده دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې ولكن الإمام بخاري رحمه الله بل رواية عائشة رضي الله عنها وأن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أخذ مضجعه نفث في يديه وقرأ بالمعوذات ومسح بهما جسده. پیغمبر صلى الله عليه وسلم معوذات ومعوذات كم سورة نتو قل أعوذ برب الفلق أو قل أعوذ برب الناس. هم بعض روايتونه کې سورة إخلاص هم راځي که شپې انسان وایي څه حرج پکې نشته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا معوذات وي
او په لاس کې به چوف کړو نو بیا به دا لاس په دې ټول بدن باندې راښکود لاس به بیا څه چل وکړو په ټول بدن به یې راښکود او دا درته ووایم په بدن باندې لاس راښکوده د دعا نه بعد دا صرف او صرف په دوو ځایونو کې ثابت دي خبره ته ټول اسانه کم ګوره په څو ځایونو کې ثابت دي دوو کې یو دا ځای دی چې د شپې وده کېږي او ته د اذکار وې او بیا د معوذات وې او په لاس کې چوف کې او بیا د لاس په ټول بدن راکاږي چې الله دې د شیطان نه ساتي یو دا ځای دی دویم چې په چا باندې دم اچې په هغه ټیم کې کولی شي په هغه ځي لاس راښکوده یا لاس چوف کول بیا پرې راښکوده رد دی په هغه یارانو باندې په کومو باندې د مانځه نه بعد چې اذکار ووایي نو بیا او بیا چې کته د خپې هم دي چې لږ راوچتې کړي او څوک به ګریوان کې دنه لږ دا چلونه کوي او ښځې خو پکې هلته چې ښځې اکثر خیر هم کړی هغه په ټولو کور وګرځي چوپ څوک مخې له ورځي په هغې چوپ کوي دا غیر شرعي طریقه دی د غوږ کولاو کوي دین د جذباتو نوم نه دی ګوره که ته دا جذبه کې راچېره دې کې سی چل دی خو ذکر یو دا سی چل دی ټکې کار ورانوي ته وایه سی چل دی دی وایي سی چل دی دی وایي سی بس زه به دا کتاب بند کړم زه هم به کور ته و خپله مرضي ده چې څه کوئ کوئ یو سړی به پکې شپږم مونځ شروع کړي 11 بجو کې بانګ به ووایي اذان به وایي راځئ خلکه شپږم مونځ به کوو ما پرې رد وکړې لکه مه کوه مړه خیر دی نو خو څه کفر خو نه دی کړی خو مسلمانان را جمع کوي په جومات کې منې ورسره ته ورسره منې ولې نه منې نوی کار کوي دغه شان دا هم نوی کار دی دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه صاحب نه صحابه کرام وایي نه نه ما خو په دې ووایي چې یعنی دم بم شي یو قسمه نو بیا راته صفا ووایه چې د مانځه نه بعد اذکار ووایې که دم اچې بیا خو به صفا خبره کوې یعنی مطلب دی چې ستا د اذکارو سره غم نشتی غم دې له څه سره دی دم اچولو سره دی که چېرته نادرا خال داسې واقعه راشي صحیح ده ای که موږ دومره سختي نه کړو مثال کې چېرته یو سړی یو ورځ دا سړی سخت بیمار دی ذکر او اذکار یې وکړو یو هغې پکې په لاس کې هم چوف کړو صحیح ده نادرا چېرته داسې واقعه راشي خو نادرا خو دلته نه ده موږ یینو که نه دا خو د روزانه ترتیب دی د روزانه ترتیب دی مانځه نه بعد چې اذکار وکړي او بیا چې دعا وغواړي سټارټ شي او یو موږ سره د جومات کې دی هغه د لاس داسې لونکي د ګوتې لمدې کې ترخ کې وایي بیا په دې ترخ کې وایي بیا په هغه ښه د ویښه کار کوي دا غیر شرعي کارونه دي غیر شرعي او زه درته یو ناشنا فایده ذکر کوم دا ذهن به ډېر ښه کولی شي ته ولې په ځان دم اچي او ولې په ځان چوف کوي دې دپاره چې بس بیمار وم یم او بل دا چې الله مې ساتي د دې پلاني شي نه پلاني شي دا اذکار چې ته وایې بغیر د چوف نه دې الله ساتي کافي شوه که نه تا اوس ګوره دلته کم ذکر و خو د شپې ذکر و خو هغه رسول صلی خپل زوم ته ولور ته هغه تسبیح او تکبیر او تحمید ایوه ته وخو که نه وایي دا وایي الله به دې ساتي حالانکه هغې غوښتلی خادم وګورئ ښه یعنی مناسبت په ظاهره کې بالکل نشته لکه تا په څو ستا لور راشي او تا ته وایي چې پلاره ډېره ستړي شوې یم دې لاسونو ته مې وګوره پولی شوي دي پولی شوي دي څه نوکر وګوره ته ورته وایي د الله ذکر ډېر کوه نو دا درېیم ګډه به وایي چې ډېر ساده سړی د هغې لاسونه پولی شوي ته ورته څه ښې ته ورته ذکر ښې مناسبت دا دی رسول وسلم د خپل لور عادت کوي په دې باندې وایي چې دا ذکر دې کوو که نه الله به درته د کور دا کارونه مسان کړي د بیماریانې به دې م الله ختمې کړي د هر څه به دې روان شي نو لمانځه نه بعد موږ دا ذکر کوو که نه کوو دا یو پکې کوو که نه دا یو پکې وي الله به هر څه اسان کړي دا چوپ چوپ پرېږدئ خصوصا دا ښځې دا په کورونو کې چې ګرځي په هر یو باندې چوپ کوم چې پکې ودی د هغه نه کمبل اوچت کړي د هغه نه کمبل اوچت کړي نو بیا
په هغه باندې مې یو چوف ور وویلي. دا ټول بدعات او څه دي خرافات دي. کله چې تاسو کښېنئ په هغه درسونو کې چې سوچه قرآن او حدیث پکې بیانېږي نو ډېرې خبرې به ویني چې هغه به په تا کې نه وي، په دې به خفه کېږي نه، په دې خوشحاله شه چې ما ته زما غلطي څه شوه هغه ښکاره شوه. بیا حدیث راوړی دی د ابو هريره رضي الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم اذا اوى احدكم الى فراشه فلينفض فراشه بداخله ازاره. تاسو کې چې څوک یو سړی راشي خپل تولایي ته نو دا تولایي دې ټک وایي د لنګ په یو طرف باندې، لنګ د صادر چې کوم دی دې په یو طرف دی هغه صحیح څه دې راواخلي په هغې دې د تولایي سڼ وایي. فانه لا يدري ما خلفه عليه، د ته پته نشي چې په دې کې څه شي نه پاتې شوي دي. ثم يقول بیا دې دا ووایي بسمك ربي وضعت جنبي، یا الله دا خپل اړخ مې کېښود ستا په نوم باندې، وبک ارفعه او ستا په نوم به اوچتومه. ان امسکت نفسي، یا الله که چېرته زما ساه دې د ځان سره وساتله فرحمها نو به یې وبخه، وان ارسلتها او که چېرته واپس دې بیا راولېږله یعنې زه دې راپاڅولمه فاحفظها بما تحفظ به الصالحین، یا الله نو به یې حفاظت وکړه داسې لکه څنګه چې ته د نیکانو بندګانو کې. باب الدعاء نصف الليل، باب بیان دی کې چې د شپې نیمه شپه چې تېره شي بیا دعاګانې وغوښته، دا ډېره اوچته دعا ده. دا خبرې ساتئ چې بعض اوقات داسې دي چې هلته دعاګانې ډېرې ښه قبلېږي، یو د شپې د اخرنۍ حصه ده. یو حدیث کتاب راځي په سنن ترمذي کې دی، رسول صلی الله علیه وسلم نه چا تپوس وکړو، دومره واضح الفاظ دي، ای الدعاء اسمع، کومه دعا الله ډېره زر قبلوي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي جوف اللیل الاخر، د شپې وایي د اخرنۍ حصه نه ده، او دا دعاګانې الله ډېرې قبلوي او زرې قبلوي. ودبر الصلوات المکتوبات، او د فرض مانځه نه بعد چې دا کوم ذکر او دعاګانې ته غواړي د الله قبلوي. دویم وخت دی، یو خو دغه شو، دویم وخت چې الله پکې دعاګانې ډېرې زر قبلوي د اذان او د اقامت په منځ کې. حدیث معروف حدیث ته په سنن ابي داود او ترمذي کې دی، لا يرد الدعاء بين الاذان والاقامه. دریم وخت چې الله پکې دعاګانې ډېرې ښه قبلوي او زرې قبلوي د سجدې په منځ کې، یعنې سجده چې کله ولګې دغه ټیم کې چې کومې دعاګانې غواړي. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، کله چې یو بنده په سجده کې نو الله ته ډېر زیات نږدې، فاکثروا من الدعاء، نو په سجده کې ډېرې دعاګانې غواړي. څلورم وخت چې الله پکې دعاګانې ډېرې ښه قبلوي د جمعې په ورځ د مازدیګر د منځه نه بعد او د ماښام د منځه نه مخکې نور ډوبېدو دا وخت نن دغه ورځ ده. و چې کور ته لږ لاړ شي که نه، که لږ د دې شربت او د پکوړو د دې نه لږ دغه شوی نو بیا څه وکوئ، لږ دعا وغواړئ، مختصر وغواړئ خو ویې غواړئ. د روجې په خوله، نور د ډوبېدو ټیم، د روژه ماتي ټیم او د جمعې ورځ، نو ځان له پکې دعا وغواړئ، د دې ټول امت دپاره دعا وغواړئ، خصوصا د مسلمانانو د ملکونو دپاره دعاګانې وغواړئ چې الله د دې ملکونو حفاظت وکړي. دا د دې مسلمانانو ګوره په موږ باندې قرض دی، پکار ده چې موږ ټول مؤمنان یادوو. اسان دي، څه ګران خو نه دي، یا الله دا ټول مؤمنان وبخه، دا څه ګران دي، نو ټول یادوه. یو بل وخت به ذکر کوو او دا خبره به اوږدېږي، د عرفات په ورځ چې کومه دعا وشي دا الله نه رد کوي. په سنن ترمذي کې دا حدیث دی. ښه د بعضو خلکو دعاګانې الله نه رد کوي، دا خو بعض اوقات دي که نه، د بعضو خلکو نو په کې یو مور او پلار دي، د مور او پلار دعا د بچي دپاره دا نه واپس کېږي، او د مور او پلار خیري دم قبلېږي. دغه شان د مظلوم خیري او دعا دا قبلېږي. د بیمار دعا م الله قبلوي، او دغه شان یو سړی د سفر په دوران کې د ده دعا م الله قبلوي، یو سړی د جنگ په دوران کې د کافرانو سره دغه ټیم کې هم دعاګانې قبلېږي. یو حدیث کې دا راځي وایي کله چې جنگ ونښلي که نه، کافران او مسلمانان یو بل کې ورشي، دغه ټیم کې چې کومې دعاګانې الله قبلوي تپوس یې مه کوه. او دویم دا پکې هم سره راغلي کله چې باران ورېږي، باران چې کله ټیم کې ورېږي، کوم ټیم کې ورېږي دې ټیم کې هم الله دعاګانې قبلوي. الله سبحانه تعالی موږ له
توفیق راکړي په دې باندې د عمل کولو چې موږ دعاګانې د الله نه ډېرې وغواړو. دا په ویلو کې اساني خلک وایي داسې به وکړو دا به وکړو، خو دا تطبیقول بیا ګران دي. نو ځان د دې دعاګانو سره عادت کوي، هر ټیم غواړئ، هر وخت غواړئ. حدیث راوړی د ابو هریره رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وکړي ته يتنزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا. الله را کوزیږي هر شپه د دنیا اسمان ته. حين يبقى ثلث الليل الآخر، کله چې د شپې د آخرنۍ درېیمه حصه پاتې شي. يقول من يدعوني فاستجيب له، الله وی څوک دی څه غواړي څه دعا غواړي چې قبوله کړم وله. دا اعلان د الله طرف نه کېږي. من يسألني فأعطيه، که د چا څه ته ضرورت وي چې ورکړم وله، که څوک څه غواړي. من يستغفرني فأغفر له، څوک ګناهونه ډېر شوي بوج پې ډېر شوی نو چې وبخیم وله. کمبل په ځان باندې راټیټ کړي وي نه، زما ضرورت خوب ته دی او د خوب نه بعد بیا راپاسم مزدورۍ له ځمه. او د الله هغه اعلانونه دغه شان پاتې شي. او ته چې الله ته مخامخ شي په تا څه په نمونو حجت قایم شوی، ته به الله ته څه وې او الله په تا باندې حجت داسې قایم کړی، الله به وایي چې ما خو اعلانونه هم کړي. نو دې ټیم کې دعاګانې ډېرې ښه قبلېږي. باب الدعاء عند الخلاء، بیت الخلا ته چې ننوځي کومه دعا به وي، دا موږ سره مخکې تېره شوې ده او د راوتو د ټوله مسله تېرې شوي دي ده که نه. باب ما یقول اذا اصبح، چې سحر شي کومه دعا به وي. نو یو یې پکې دغه راوړې ده د سید الاستغفار، مخکې تېره شو. بل یې دغه راوړې ده بسمک اللهم اموت واحیا، بیا چې به راپاڅېدو الحمدلله الذي احیانا، او دا موږ سره مخکې تېره شوه. امام بخاري ته دوه راوړي دي، حالانکه د سحر اذکار ډېر زیات دي چې هغه د نورو امامانو چې کوم محدثین دي هغوی حدیثونه راجمع کړي دي، هغوی د کتابونو نه ثابت دي. امام بخاري صرف دې دوو ته اشاره کړې، مطلب دا نه چې صرف دغه دوه دي نور نشته، او په دغه کارډونو کې چاپ شوي اکثر ملګرو سره شتي، مقام د تفصیل نه دی. باب الدعاء فی الصلاة، باب په بیان د دې کې چې په منځ کې کومه دعا غوره ده او کومه دعا ډېره ویل غواړي، نور خو دعاګانې ویلی شي. حدیث د ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا موږ سره تېر شوی، هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ووایي علمني دعاء ادعو به في صلاتي، یا رسول الله داسې یو دعا راته وښایه چې په منځ کې کومه. دا ډېره ناشنا دعا ده، یاد یې کړئ. قال وی هغه راته ووایي چې قل دا وایه اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، یا الله ما د خپل ځان سره ډېر زیات ظلم کړی دی. ولا يغفر الذنوب الا انت، او نه بخي ګناهونه مګر ته. فاغفر لي مغفرة من عندك، نو د خپل طرف نه زما دپاره یوه بخانه وکړه. وارحمني انك انت الغفور الرحیم، او په ما باندې رحم وکړه. دا دعا وایي ښه، که په سجده کې وایي او که دغه کې وایي، دا تشهد نه بعد چې تاسو درود وایي اللهم صل علی محمد، د هغې نه بعد بیا دا وایي. ډېره فایدهمنه دعا ده. فرض کې ټولو دپاره فرض دی که نفلي، ځکه چې امام بخاري ګوره دا باب څنګه ګوره باب الدعاء فی الصلاة، مونځ ټکی عام دی. و بیا یو ادب راوړی دی په منځ کې، ولا تجهر بصلاتک ولا تخافت بها. یعنی الله سبحانه وتعالی وایي چې یو دا دعاګانې ډېره په چغه مه غواړئ، او مه داسې بلکل په ارام چې اواز یې د سره نه راوځي، نه درمیانه لار به اختیاروئ. عایشه رضی الله عنها وایي دا آیت د دعاګانو په باره کې نازل شوی دی. بیا هغه بل حدیث راوړی دی کوم کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم التحیات لله خو ویلی دی، دا موږ سره مخکې تېر شوی دی. باب الدعاء بعد الصلاة، د منځه نه بعد ذکر او اذکار او دعاګانې. ښه دا مسله موږ سره مخکې تېره شوې ده. په کوم ځای کې تېره شوې ده؟ د منځه په مسایلو کې تېره شوې ده، سوچ کې شوې چې کومه مسله کله چې د منځه مسایل ختمېدو هلته راغلي وه که نه و راغلي. ښه حدیث یې راوړی دی یا رسول الله ذهب اهل الدثور بالدرجات والنعيم المقيم، دقه حدیث. غریبانان رالو یا رسول الله مالداران څه شو؟ ویې ګټل رسول صلی الله علیه وسلم ذکر وخو تسبیح او تکبیر او تحمید. ها د تکبیر او تسبیح او تحمید ما یو څو طریقې ښوولې وي. په دې ځای کې ګوره وګوته کېدی وایي تسبحون في دبر كل صلاة 10 وتحمدون 10
وتكبرون 10 شو طريقة سجدت يدي لا صبر دي بقول بزور زر يو داش ودري دش بري سبحان الله دري دش بري الحمد لله سرور دش بري الله أكبر يو دري دش بري دري وانا بيقول لا إله إلا الله وحده إلى آخره ده سلبي شو دوما طريقة دريمة تشغلي شو دريمة طريقة ده شو يودا ده دريمة شو لس بيري سبحان الله الحمد لله الله أكبر دري شو سلورة طريقة يولس بيري طول دري ديرش بيري شو بينزمة طريقة طول بينزيش بيري يوبو سرزياتي لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر شبقم طريقة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ها بارك الله فيكم خد دغه مخك وصلك سد مخك بايش تبيت تكرارك لا اخو صحیح شو اخو منګ اخو منګ طریقه دقیقه بیان کړو کته پنځیش پیری جدا وي هم سیده کده جمله پنځیش پیری وي ټول پنځیش اخو مده بیان ولا ما وسنی طریقه نه بیان کړو دا ویل شي دي دا او د دوه په اول کې ویل شي تا دوه معروف وي دلته دم دا دوه ویل ها اني اجتهادات پکې مکو بدی دا استاد ذهن کې دي سره جماعت خو ذهن کې دي نه راځي ها فريدم زه خو هم چې هغه درس ولټوي ویې ګورئ ها او سبا پورې که چا معلومولی شي معلومې کړي زما په تاسو زړه نه سوځي که تاسو یې ما نه بیانوم ورب الکعبه نه مې بیانوم بیا مو ځان لکه ته خدای کم وروڼه او خویندې چې زما دا پروګرام ګوري او اوري او بهر ملکونو کې دي په هغو مې زړه سوځي ځکه چې کله زه یو سوال داسې وکړم یو پیر دې اخري ورځو کې ما سوال کړ تاسو بیا ما نه هغه جواب هم معلوم نه کړو هغه پاتې شو خو ما ته چې په دې موبایل باندې کومې میسیج را روانې وي شیخ صاحب هغه جواب تاسو بیا ونه وي شیخ صاحب هغه جواب تاسو بیا ونه وي تاسو سوال کړو پرېښودی مو خو موږ کوشش وکړو یو پکې اووه جواب پیدا کړي او اوسېږي په کوم ځای کې په اسټرالیا کې نو په هغو مې زړه سوځي د هغو دپاره ویمه ستاسو دپاره نه یم یولس وشو لس یولس ټول 33 کتاب راواړو ټول 33 دي درې دېرش پیرې سبحان الله درې دېرش پیرې الحمدلله او درې دېرش پیرې الله اکبر بس نو ټول څو شو یو کم سل دا په یو حدیث کې راغلی دي خبر هغې نه به دا دعایې راوړې دي چې منځ نه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وي لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر اللهم لا مانع لما اعطیت دا هم دلته ثابته شو باب په اصل کې امام بخاري دا باب دې دپاره راوړی دی لکه بعض علماو دا خبره کړې ده وایي چې څوک دعا غواړي نو اول به خپل ځان دپاره غواړي بیا به یې د بل دپاره غواړي وایي دا ادب دی او چې څوک د خپل ځان دپاره دعا ونه غواړي او د نورو دپاره غواړي نو دا مکروه دی یعنې ښه طریقه نه ده امام بخاري چې څومره حدیثونه په دې باب کې راوړي دي په دغه خلکو باندې رد کړی دی چې ستاسو دا خبره بې دلیله ده او کم دلیل چې تاسو په دې کې ښایي هغه کمزوری دی وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ځای کې دا دعا غوښتې ګوره دې حدیث ته اللهم اغفر لعبید ابي عامر اللهم اغفر لعبد الله بن قیس ذنبه یا الله عبید ابو عامر وبخه یا الله عبد الله بن قیس وبخه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې ځان یاد کړی نه دی یاد کړی امام بخاري وایي ستاسو دا خبره کمزورې ده دې نه بعد دا حدیث او دا باب ټول په دغې کې دی دا واړوئ واضح دی باب ما يكره من السجع في الدعاء
دا باب دې مسلې دپاره راوړی چې په دعا کې سجع کول دا مکروه دي. سجع څه ته وایي؟ د قافیې برابرول. نو دا خو بیا مطلب دا شو چې دې سړي دعا ته سوچ نشته، خو څه ته یې سوچ دی چې دا الفاظ او کلمات مزیدار راوړي. دا بعض امامان داسې کوي خصوصا په رمضان کې چې کله د ویترو کې دعا غواړي که نه، نو داسې به دا کلمات برابروي، ټول سوچ یې دقې ته او سوچ یې دې ته چې په خوږ اواز کې لګیا یم. امام بخاري وی دا کار مکروه دی. حدیث راوړی دی د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما، وی چې حدث الناس كل جمعه مره، خلکو ته وعظ او نصیحت په هفته کې یو پیر کوه. فإن أبيت فمرتين، که ته وایې چې نه نو بیا دوه پیرې کوه. فإن أكثرت فثلاث مرارا، که ته وایې نه نو بیا درې پیرې کوه مرار. ولا تمل الناس هذا القرآن، او خلق د دې قرآن نه مه تنګوه. سبحان الله، داسې نه چې دا خلق تنګ شي د قرآن نه. ولا ألفینک تأتي القوم، او داسې نه چې تاسو په داسې قوم پسې ورشئ. ما بل ورځ یو نصیحت کړی و، که تاسو ته یاد دي، ما دا بعض مولیان چې کوم ځای ته لاړ شي بیان شروع کوي او چا ورته څه ویلي نه وي، ویلي مو که نه ویلي مو که د هغې باندې بیا په یو مولوي صاحب په ما باندې جدا رد کړی دی، 15 منټه بیان یې کړی او دا ویلي دي. وایي دا څنګه خبره شوه چې ته دعوت بندوې په خلکو باندې؟ حالانکه ما دعوت بندول نه ویلي، ما دا ویلي چې عالم له پکار دی چې خپل قدر او مقام وپېژني. اوس یو ځای کې خلک مصروفه دي په ټنګ ټکور کې، په واده کې، په خوراک کې، ته ورته نصیحتونه کې، دا خو ته دین سپکې ده الله. ما داسې ویلو که نه ویلي؟ او دا مې هم وویې، ما که دله دعوت درکړي به یې کوه، یا ته په دې خلکو کې ایره سوینې نو بیا کوه. اوس زما خبره او د عبدالله بن عباس دې خبرې ته ګورئ ښه. ولا ألفینک تأتي القوم، او داسې نه چې ته یو قوم له راشي وهم فی حدیث من حدیثهم، او هغوی په خپلو خبرو کې مصروفوي، فتقص علیهم فتقطع علیهم حدیثهم، نو داسې نه ته ورته د دین مسله شروع کړي، د هغوی هغه خبرې په هغوی باندې ورانې کړي، فتملهم، نو ته هغه تنګ کړې، داسې به نه کې. ولکن انصت، چې کله ته خلک ویني چې مصروفه دي نو غلی شه. فإذا أمروك فحدثهم، چې کله دې ته ووایي چې موږ ته نصیحت وکړه نو بیا ورته وکړه. وهم یشتهونه، الله اکبر، ګوره وایي فحدثهم، خبره ورته وکړه، خو وهم یشتهونه، چې کله ته ویني چې رغبت یې شتي. اوس هغه مولوي صاحب ته چې چا زما دا خبر رسولی شو، ویې رسوي ورته، اوس ده ته څه وی؟ د خلک دعوت نه منع کوي، دا خو د دین قدر دی. فانظر السجع من الدعاء فاجتنبه، بیا بل نصیحت ده وکړو، وایي په دعا کې به د قافیې مافیې نه برابرې، سجع نه به ځان ساتي، قافیه بندۍ نه به ځان لرې ساتي. ولې؟ فإني عهدت رسول الله صلی الله علیه وسلم واصحابه لا يفعلون الا ذلك، وایي ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وخت تېر کړی، صحابه کرامو سره، هغوی په دعاګانو کې دا قصې نه کولې. باب ليعزم المسألة فإنه لا مستكره له، دا ډېر ناشنا باب یې راوړی، یو ادب دی د دعا. باب په بیان د دې کې چې د الله نه دعا غواړي که نه، یقیني ترې غواړه، ځکه چې په الله باندې څوک زبردستي نشي کولی. ولې؟ لکه ګوره دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم، انس بن مالک رضی الله عنه حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اذا دعا احدکم فلیعزم المسأله، په تاسو کې چې څوک دعا غواړي نو قطعي طور باندې دې دعا غواړي، ښه یقیني دې غواړي. ولا یقولن، او تاسو کې دې څوک دا نه وایي اللهم ان شئت فاعطني، یا الله که غواړي نو راکړه. فإنه لا مستکره له، په الله باندې خو څوک زور زبردستي نشي راوستی. ته چې الله ته دا وایې یا الله که غواړې، نو مطلب دا شو چې ته خو د الله نه دا سوال کوې، خو کیدای شي الله یې ونه کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په الله سره څوک زبردستي خو نشي راوستی چې ستا د دې کار نه به یې بند کړي، نه، ښه دقه شان وایه، وایه یا الله ویې که، داسې وایه. دا به نه وي چې یا الله که ستا خوښه یې ما وبخه، نه، یا الله که ته ودې غوښته یو ما وبخه، نه، یا الله ما څه به وایې؟ یا الله ما وبخه. وليعزم المسأله، دې نه به د حدیث هم دقه شان دی. باب يستجاب للعبد ما لم يعجل،
دا باب دې دپاره راوړی دی چې د بنده دعا د هغه وخته پورې قبلیږي چې څوک پورې تادي نه یې شروع کړي. خیال هم دی چې څوک تادي کوي دعاګانې نه قبلیږي. بیا حدیث ته ابو هریره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ویستجاب لاحدکم ما لم یعجل، ستاسو دعاګانې ګوره الله قبلوي تر دې چې هغه تادي شروع نه کړي. یقول بیا وایي دعوت فلم یستجب لی، یاره ما خو ډېرې دعاګانې وغوښتې خو الله یې نه قبلوي. نه یو حدیث کې ورسره دا راځي وایي تادي مه کوئ، مؤمن ته هر حال کې خیر ملاویږي. که دعا دې وکړه یو څو خبرې تا ته ملاویږي، دعا دې وغوښته یا خو بدل الله دا دعا قبوله کړي، مقصد کې کامیاب شو. که دا نه شوه الله به د یو بل مصیبت لرې کړي چې تا ته رسیدونکی و خو تا ته پته نه وه د دې دعا د لاسه. دا هم غټه فایده ده. او که دا هم ونه شوه او دا هم ونه شوه نو بیا به صحیح دا دعا پاتې شوه، په آخرت کې به د الله په عملنامه کې اجر درکړي. خو دعا ضایع نه ځي، یو دعا هم ضایع نه ځي، یا به قبلیږي په دغه ټیم کې، یا به د الله بل مصیبت لرې کوي، یا به په آخرت کې اجر میلاویږي. نو کومه پکې فالتو ده؟ فالتو پکې شته؟ یو هم فالتو نشته. تادي به نه کوې. ګورې دغه دعا یو ادب دا هم دی چې ډېر جوور پکې کوزېدنې پکار په دعاګانو کې. جوامع الکلم غوره کوئ. جوامع الکلم څه مطلب دی؟ یعنې غونډې او لنډې دعاګانې. لکه یو صحابي چې خپل زوی ولیدو هغه لاس اوچت کړی و یا الله په جنت کې چې سړی ورننوځي د ښی لاس ته دغه ذکر له سپینه بنګله راکړه. پلار ورته یې زویه د الله نه جنت غواړه او دا سوال کوو چې یا الله د جهنم نه مې بچ کړه. دا اوس ته په کومو قیسو کې پروت دی چې ورننوتی بیا بنګلې هم ښه ډېرې او هر څه ښه ډېر، خو چې دننه خو لاړ شي که نه. نو دا داسې دعاګانې نه دي پکار. دا دومره جوور ورتله داسې دعا کوو چې لنډی او غونډی. لکه اوس سړي دا ووایي یا الله ما جنت ته بوځه، جنت راته نصیب کړه، خو ټولې خبرې پکې دننه راځي که دا یو ادب دی. دوی ته به څه وی؟ دا اوس ناشنا مخلوق دی د الله. نه دوی له روجه شتي، نه بوزه شتي، نه مشر شتي، نه کشر شتي، نه ستړي کېده شتي او نه یېرېده شتي. ښه کوم ځای کې ومږه نو دغه ادب هم بیانوو چې جوامع الکلم غوره کوئ. باب رفع الایدي فی الدعاء، باب په بیان دی کې چې دعا کې لاسونه اوچتول دې سره الله دعاګانې قبلوي. دا یو ډېر غټ ادب دی. ګوره ښه دا عاجزي ده. عاجزي کله ته الله ته لاس داسې اوچت کړي که نه لکه ته ځان فقیر ګڼې، محتاج ګڼې. دا لاس ګوره چاته نیسي نو ډېر ګران کار دی. ګوره درنو خلکو دپاره چې کومو چې تجارت شروع کړه او جدا مسله ده، یا تجارت یې اسانوي او یا چې انسان ډېر سخت ونخلي او دا مسلې پې د دې سره شي نو غریب بیا مجبوره شي. نو د هغه مجبورۍ سره بیا څه وکړي؟ لاس ونیسي. نور د لاس نه ډېر ګران کار دی. نو د لاس اوچتول دا د دې سره دعاګانې قبلېږي. لاس اوچتوئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله ناکله د لاس اوچت کړو او بیا به په دې دعا کې دومره عاجزي شروع شوه، دومره به یې د لاسونه اوچت کړو چې دا شاګانې به چېرته لاړې؟ دا شاګانې به اسمان ته شوې، داسې دعاګانې به یې وغوښتې. د لاس اوچتولو طریقه بیا دغه ده. سړي لاس داسې اوچت کړي، بعض عرب ولاړ دي دا چل کوي، دا یې نشته. لاسونه چې اوچتې ښه په طریقه باندې او که ډېر داسې انسان کله نه کله په دغه کې لاړ شي خشوع کې او د لاسونه کولاو شي یا داسې بره شي اسمان ته، نو په دې کې څه حرج نشته. په دې کې څه حرج نشته. الغرض مقصد د دې باب د راوړو دا دی چې دعا کې لاسونه اوچتوه. بیا ټول هغه حدیثونه یې پکې راوړي دي. یو دوه روایت لري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس اوچت کړو. باب الدعاء غیر مستقبل القبله، باب په بیان دی کې چې قبلې ته دې مخ نه هم دعا غوښتی شي. حدیث پکې هغه راوړی دغه بدو چې راغی یا رسول الله باران نه کېږي، رسول صلی الله علیه وسلم دعا وغوښته. حدیث کې د پیغمبر مخ کوم طرف ته قبلې ته شا وکړه نو دعا غوښتی شي. باب الدعاء مستقبل القبله، باب په بیان دی کې چې قبلې ته دعا طرف ته مخ کې دعا غواړي، دا خو بیا ډېره غوره ده.
باب دعوة النبي صلى الله عليه وسلم لخادمه بطول العمر وبكثرة ماله. باب په بیان د دې کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل خادم انس بن مالک رضی الله عنه لپاره دعا غوښتلې وه چې الله وله اوږد عمر ورکړي او الله وله ډېر مال ورکړي. حدیث یې راوړی دی د انس بن مالک رضی الله عنه وی قالت امي یا رسول الله خادمك انس. یا رسول الله دا ستا دا خادم نه دی انس. خپل زوی ورته یادو ادعو الله له دعا وغواړه د لپاره د الله نه. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې اللهم اکثر ماله وولده وبارک له فيما اعطيته. یا الله ډیر مال ولا ورکی ډیر بچی ولا ورکی بعض روایتونه کې اوس راځي او یا الله اوږد عمر ولا ورکی او یا الله بیا ولا پای کې برکت واچي. دې کې دا فائدې ده ساتي دا مشران چې کله دعا غواړي چې الله دې له اوږد ژوند درکړي او یا ته چاته دعا کوي نو دا قید ورسره لګوئ. دا ښه قید دی چې الله دې له اوږد برکتي ژوند درکړي یا الله دې له اوږد ژوند درکړي د بندګۍ دپاره د عبادت دپاره. اوږد ژوند داسې عام اوس یو سړي ته میلاو شي دی بیمار پروت وي ټول عمر یو اوږد ژوند ورته میلاو شي او په ګناهونو کې ذلیل او خوار ګرځي نو دغه خو بس عمر نه شو که د رسول صلی وسلم دا دعا خو الله قبلی که نه نو ځکه ده په سیرت کې راځي و ډېر زیات عمر یې و د 100 کالو نه بره عمر و د انس بن مالک او کم ټیم کې چې وفات کېدو نو د 100 نه بره زامن او نوسي و دومره الله برکت اچولی و د ده په مال کې په اهل و عیال کې او په عمر کې. باب الدعاء عند الكرب. باب په بیان د دې کې چې کله پریشانی درته راشي نو کومه دعا به غواړې. دا اوس وظیفه ده ښه زموږ دا خلک چې پسې ګرځي وظیفې مولیانو دوکه کړي دي هغه ورته زر ولیکي وي 1 لاک پیرې به پلانی وي او 2 لاکه پیرې به پلانی وي. دا اوس وظیفه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم درته ښیي هر مصیبت به درته اسان شي. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت دی وی کان النبی صلی الله علیه وسلم یدعو عند الکرب. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د مصیبت په وخت کې دا دعا ډیروي لا اله الا الله العظیم لا اله الا الله رب السماوات ورب العرش العظیم. به د دویمه دعا هم دقه شان ده. باب التعوذ من جهد البلاء. دا باب دې دپاره راوړی دی وی په الله پورې پناه نیوه د مصیبت د سختۍ نه چې یالله ما د مصیبتونو د سختو نه لرې ساته. ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی وی کان النبي صلی الله علیه وسلم یتعوذ من جهد البلاء ودرک الشقا. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د مصیبت د سختو نه او تباهی ته د رسېدو نه وسوء القضا او د تقدیر او د قضا او د فیصلو د هغه فیصلو نه چې دته پکې نقصاني وشماتة الاعداء او د دشمنانو خندا کول په ده پورې د دې هر څه نه به پناه غوښته او پناه به یې نیوه په الله پورې. دا ټول مصیبتونه دي که باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم الرفيق الاعلى. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دعا غوښتلې وه چې یا الله رفیق اعلی ته مې ورسوه. او رفیق اعلی نه مراد څوک دي؟ ملایکه او پیغمبران او هغه نیکان چې د جنت په اولنۍ برخه کې دي. حدیث ته عایشه رضی الله عنها وایي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول وهو صحیح. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا خبره کوله کله چې هغه بیمار لا نه و وی لن یقبض نبی قط حتى يرى مقعده من الجنة. ویو پیغمبر د هغه وخته پورې نه مړ کېږي چې څو پورې د خپل ځای په جنت کې نه یې لیدلی. ثم یخیر بیا ده ته اختیار میلاو شي. هر پیغمبر ته اختیار ورکړی کېږي که ته غواړې جنت کې اوسېږي او یا که جنت ته ځي که ته غواړې دنیا کې اوسېږي او یا که جنت ته ځي دا اختیاري. فلما نزل به کله چې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې زنکدن راغی ورأسه على فخذي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سر زما په دې ورون باندې پروت و زما په غېږه کې و
غشي عليه ساعة نسو وقت پوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیوشش ثم افاق بیا پهوش کی راغه فاشخص بصره الى السقف نو دی چت طرف ته وکتو لاسترګي کولاوي کړی ثم قال الله اللهم الرفيق الاعلى يلا رفيق اعلى غواړم التمي ورسوا قلت ماذا ځان سره وی اذا لا يختارنا ها وګوره منګي غوړه نکړو ها جنتي غوړه کو وما ترى هذا شو وعلمت يا وعلمت أنه الحديث الذي كان يحدثنا وهو صحيح وما تپتوله كده چې دا خبر دا پیغمبر چې مونږ ته کوله چې هر پیغمبر چې مړ کیږي الله ول اختیار ورکړي قالت فكانت تلك آخر كلمة تكلم بها نو دغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخرنی خبره واللهم الرفيق الاعلى بعض لوتون کې راځي دا ګوته وسلم دي چې ته کړو دا ګوته چې ته کړو بدقه اخرنی خبره به دا ګوته دې سره ولید او د لازم دې سره ولید د دې ټکی سره هغه غټ زړه چې هغه مؤمنانو ته کافرانو ته سارو زناورو ته او پیریانو ته پراخ هغه ودرېد او په دې خبرې سره اختتام د ژوند د هغه انسانو شو چې دېرش کاله هغه پرله پسې مصیبتونه او سختي د دې پیریانو د انسانانو د خیرخواهي دپاره تېرې کړې او د دې خبرې سره د هغه انسان هغه جسم کار پرېښو هغه جسم کار پرېښو هغه جسم چې د احد په غزا کې غاښ مبارک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شهید شو هغه جسم کار پرېښو چې مخې شهید شو مخې زخمی شو هغه جسم کار پرېښو چې تندی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زخمی شو الله اکبر په یو موقع باندې رسول صلی الله علیه وسلم راولیدو په غزوه احد کې او کنده کې دننه نو دا زنګونی زخمی شو نو علي بن ابي طالب په شاکو بری راوخیږي هغه بدن چې الله په لار کې دومره سختي تېرې کړې وه هغه د دې خبرې سره ختم شو او لاړ هغه ځای ته کوم ځای چې غوښتو اللهم الرفيق الاعلى یا الله هغه بره ځای مې په کار دی ستړی شوی ورور او ځکه خپل لور ته دام وي کله چې به سخته ډېره شو هغې وي وا کربابته هلې وي زما په پلار باندې سخته ډېره شوې ده رسول الله وسلم ته غلي غونته کې وي ليس على ابيك كرب بعد اليوم لور چغې مو د نن نه بعد به ستا په پلار باندې سخته نه ده اخرنۍ سخته ده دېرش کاله مسلسل یو سړی د الله د دین دپاره لګیایي جهادونه دعوتونه محنتونه کوششونه منګه یو وړه غونته کې دوره شروع کړې ده سره 2 میاشتو دپاره او د ډېرو املاګانې ټیټې کړي دي هم په پوس قالین باندې کېناسته و لږ وخت دپاره او به دا یو څو ورځې دي ختمه ده بس بیا ګرځه بیا مزید خو چې یو جسم 30 کاله د الله دپاره لیکي نو څومره به هغه ستړی شي د هغه د بدن به څومره تکلیفونه او دردونه محسوس کړي الله سبحانه وتعالی د دغه انسان سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي د دې روجې په خوله دي الله سبحانه وتعالی زموږ دا دعا قبوله کړي چې یا الله موږ له توفیق راکړه د دې پیغمبر په نقش قدم باندې د تلو او یا الله موږ له مرګ په هغه وخت کې راوله چې موږ د دې پیغمبر په لار باندې مضبوط او یا الله موږ له توفیق راکړه او طاقت راکړه چې اخیری د سا وتو پورې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقه بیان کو او خلک پې پوه کړو باب الدعاء بالموت والحیات باب دې دپاره راوړی چې آیا یو سړی مرګ غوښتی شي او که نه لکه یو سړی تنګ شو او څه غواړي مرګ غواړي دا مسله به بیانوي حدیث راوړی دی د قیس بن ابي حازم واتيت خبابا رضي الله عنه زب خباب بن الارض پسې تلو وقد اكتوى 7 او هغه دا غونه لګولي و داغ لګول څه ته وایي
داغ پیژنې بیماري دپاره داغ لګي خو څنګه یې لګي وسپنه سره کوي یا پونده ګرمګي کېږي په څه طریقه کوي هر علاقو کې جدا طریقه دا جایز دي خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به نه غوره کول یعنی پرېښودی غوره دي او که څوک یې وکړي نو څه حرج پکې نشته ښه ده اوس وداغه لګولي تکلیف ورته ډېر زیات وکړي بیماري ډېره زیاته شوې وی لولا ان رسول الله صلی الله علیه وسلم نهانا ان ندعو بالموت لدعوت به یعنی که چې پیغمبر نه منع کړی که نه د دې خبرې نه چې مرګ به نه غواړي نو ما نن مرګ غوښتو دومره تکلیف دی راباندې بې دې نه بعد د حدیث هم دقه شان دی د بل حدیث انس بن مالک رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا یتمنین احد منکم الموت لضر نزل به په تاسو کې د یو سړی ګورې د مصیبت د لاسه مرګ نه غواړي ګورې دې نه شریعت منع کړی بعض وایي که نه یا الله بس مرګ راله راوله یا الله لکه ولې ته وایې چې دې چې ته دین کې فتنو نه یېرېږي څه نسیجه له قرضه راباندې ډېره شوې ده جایز دي ده یا بیماري راباندې ډېره شوې ده نه دي جایز پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب سفرونو وي چې هغه یو ناشنا ډاکټر و چې یو خبره به یې منع کړه نو د هغې بدیل بله خبره به یې خوا فإن كان لابد متمنيا للموت کده وي چې نه نه لازم زه د مرګ ارمان کوم نو بیا دې دا دعا وایي اللهم احيني ما كانت الحياة خيرا لي ويا الله ژوند راکه که ژوند کې مې خیري وتوفني اذا كانت الوفاة خيرا لي او یا الله مړ مې که مرګ کې مې خیري بیا به داسې وی ورسېدې به که نه خو یو اشکال راتلی شي اوس دې ځای کې که څوک دا ووایي چې دا مجاهدین چې د شهادت ته ارمان کوي دا د مرګ ارمان نه دی کړی ده خو صحیح ده خو ولې جایز دی نه هغه دې دپاره چې هغه داسې نه دی چې دی د دنیا د غمونو نه تنګ شوی دی خو الله ته نږدې کېدو دپاره وایي بل سړی هم دا اعتراض موږ باندې کولی شي چې تا چې د دورې په اوله کې ووي چې امام بخاري باندې په آخره کې امتحانات دومره ډېر شو چې هغه د مرګ سوال وکړو د فتنو نه یېرېدو د فتنو نه یېرېده او د هغه یېرې نه مرګ غوښته دا د حدیثونو نه ثابت دی چې دا جایز دی امام بخاري دې دپاره مرګ نه دی غوښتلی چې دردونه پې ډېر شوي تکلیفونه ډېر شوي دي یا دا چې غریب شوی یم یا دا چې بله نه لکه نن سبا چې خلک خودکشیانې کوي خو دې مسلو د لاسه کوي امام بخاري یېرېدو چې دا دین رانه نور دا خلک ګډوډ کوي وایي زړه یې راتنګ شو نو د دین د حفاظت دپاره یې دا سوال کړی هغه اشکال ختم شو باب الدعاء للصبيان بالبركة ومسح رؤوسهم باب په بیان د دې کې چې ماشومانو دپاره دعاګانې غوښته د هغوی په سرونه لاس راښکوده دا جایز دي حدیث د صاحب ابن یزید هغه ترور بولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته بار بار تیر شوی دی ټول حدیثونه واضح دي هغه حدیثونه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته ماشومانان راوستي دي او په کپړې ولا میچازې کړي دي او هغه وله دعا غوښتلې ده تیر شوي دا ټول معروف دي باب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم و پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل دعا په آدابو کې ما دا ذکر کړو چې دې دله الله دعاګانې قبلوي هغه صحابي راغی که نه ابو سعید الخدري رضی الله عنه په رسول صلی الله علیه وسلم پسې و یا رسول الله څومره برخه ستا دپاره کو یعنې د درودو دپاره رسول صلی الله علیه وسلم څومره د خوښې هغه وی یا رسول الله څلورمه حصه درې به زه دعاګانې غواړم او څلورمه به صحیح تا باندې به درود ویم رسول صلی الله علیه وسلم ښه ده دا صحیح ده وان زدت فهو خیر که ډېره کړه یو خیر به ډېر شي وی یا رسول الله درېمه حصه رسول صلی الله علیه وسلم ښه ده که دې ډېره کړه یو ډېره ښه ده وی یا رسول الله نیمه به دعاګانې غواړم نیمه به درود ویم رسول الله صلی الله علیه وسلم ښه ده که د دې نه دې ډېره کړه یو ډېره ښه ده وی یا رسول الله دوه حصې به درود ویم یو حصه به دعا غواړم رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېره ښه ده که د دې نه زیاته کړم ډېره ښه ده وی یا رسول الله اذن اجعل لك نو بیا خو صحیح ده نو ټولو دعاګانو کې به
دعا به د ځان دپاره نه غواړم خو ټول به په تا درود ویمه رسول صلی الله علیه وسلم بیا خو یو الله ستا هر غم به لري کړي او هر مصیبت به دې ختم کړي بیا خو ډېره غټه خبره ده بیا خو به دې هر غم ختم شي او هر مصیبت به دې ختم شي چې ته نوره یوه دعا هم نه وایې یوه دعا او صرف لا سوچت کې اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صرف دقوه الله بدل هر سهل کې نوري سومه دلته امام بخاری حدیث راوړی کوم کې چې دا درود دی نه دا ټولو نه اوچت درود دی زموږ په ملکونو کې چې درود کم جوړ شوي دي په د کتابونو کې چې لیکلي خصوصا د بریلیانو اکثر شرکیه درود دی یا سیدنا یا مولانا یا پکې څه اوازونه پکې کېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دغه درود نه بنیادي درود دا دی او څو نور صیغې دي لکه یو ګوره دا ده یو دې حدیث کې وګوره دا 6360 روامړو اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد ودا درود سيدي نو احتیاط دی کې د غوره دا دي چې ته دقه درود وایې کوم چې حدیثونو کې راغلي باب قول النبي صلى الله عليه وسلم من آذيته فاجعله له زكاة ورحمة پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دعا غوښتلې وه ویا الله حدیث راوړی که نه د ابو هریره رضی الله عنه اللهم فأيما مؤمن سببته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة يا الله كم مؤمن تزما دخلين بدر ديوتي نو يا الله دغه د قیامت پر ورځ دغه د نزدېکت سبب وګرځو چې تا ته نږدې شي دا یو ښکلې دعا ده یاد یې کوي د هغې نه باندې باب راوړی دی باب التعوذ من الفتن الله پورې پناه نیوه د فتنو نه سر دې یو حدیث تېر شوی دی مخکې او دې کې دي د الفاظ ګوره نعوذ بالله من الفتن باب التعوذ من غلبة الرجال الله پورې پناه نیوه د دشمن د غالبه کېدو نه یا د سړو د غالبه کېدو نه حدیث پکې راوړی د اوږد حدیث دی خو صرف په منځ کې د دعا به پکې ووایو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا ویدا یاد کړي ښه اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال یا الله زه پناه نیسم په تا پورې د غم نه یا الله د غم نه مې ساته د تکلیف نه مې ساته د عجزۍ نه مې ساته عجزي یعنې چې انسان کمزوری شي والکسل او د سستۍ نه مې یا الله ساته د بخل نه مې یا الله ساته والجبن او د بزدلۍ نه مې یا الله ساته وضلع الدین یا الله د قرضې د بوج نه مې ساته وغلبة الرجال او د انسانانو چې انسانان په ما باندې غالب شي یا الله د دې نه مې ساته دا به یاده کوي که نه یادې کوي دا دعاګانې دا ډېره فایدهمند دعا ده اوس ګوره دې کې ټوله خبره دننه راغله ټوله مسله به کې دننه راغله باب التعوذ من عذاب القبر د قبر د عذاب نه د بچ کېدو دپاره دعاګانې غوښته او په الله پورې پناه نیوه حدیث راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د دې ټولو خبرو نه پناه نیوه په الله پورې اللهم إني أعوذ بك من البخل يا الله د بخل نه مې ساته وأعوذ بك من الجبن يا الله د بزدلۍ نه مې بچ کا وأعوذ بك أن أرد إلى أرذل العمر او يا الله آغا عمر ته مې مه رسوه چې پهې کې انسان بې عزته شي خیال هم دی که نه
د بوډاوالي هغه عمر چې انسان خپل خدمت نشي کولی او خلک پورې خاندي او په بد حال په کور کې پروتي وی الله د هغه عمر نه مې ساته الله دې موږ ټول د دغه عمرونه نه ساتي واعوذ بك من فتنة الدنيا یا الله د دنیا د فتنې نه مې بچ ساته واعوذ بك من عذاب القبر او د قبر د عذاب نه دې نه بعد دا باب چې راوړی دی په کې ورسره دا دي من فتنة المحيا والممات موږ سره حدیث تېر شوی دی مخکې باب التعوذ من المأثم والمغرم په الله پورې پناه نیوه د ګناهونو نه او د قرضو نه د دعا ده کې ډېره ناشنا دعا ده اللهم اني اعوذ بك من الكسل یا الله پناه نیسم په تا پورې د سستۍ نه والهرم او د بوډاوالي نه بوډاوالي مراد هغه بوډاوالي دغه زیات والمأثم او د ګناهونو نه والمغرم او د قرضو نه ومن فتنة القبر او د قبر د امتحان نه وعذاب القبر او د قبر د عذاب نه ومن فتنة النار او د جهنم د امتحان نه او د فتنې نه وعذاب النار او د جهنم د اور نه ومن شر فتنة الغنى او یا الله د مالدارۍ د فتنې نه مې په امان کا د مالداري م ګوره کله فتنه شي واعوذ بك من فتنة الفقر او یا الله د غریبۍ د فتنې نه مې م ساته د غریبي م ګوره انسان کله نه کله بېدینه کي واعوذ بك من فتنة المسيح الدجال او یا الله د دجال د فتنې نه مې په امان کې ساته دا دعا ګوره ډېره اهمه دعا ده دې ته نښه ولګوئ یاد یې کړئ او په مخه یې وایئ بیا اللهم اغسل عني خطاياي بماء الثلج والبرد ونقي قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب بیا دا دینه بعد چې کوم دا ابواب یخودي ټول اسان دي او واضح دي ځکه چې دقې دپاره یخودي باب الاستعاذة من الجبن والكسل التعوذ من البخل التعوذ من أرذل العمر ټول موږ سره تېر شو دینه واوړئ التعوذ من فتنة الفقر فتنة الغنى دقه دعا کې دننه راغلی الدعاء بكثرة المال یو سړي ته دعا کول چې الله دې وله ډېر مال ورکړي انس بن مالک حدیث تېر شو الدعاء بكثرة الولد چې الله وله ډېر بچي ورکړي دا هم تېر شو الدعاء عند الاستخارة دعاء استخاره دا موږ سره مخکې تېره شوې ده الدعاء عند الوضوء د اودس په وخت کې چاردام وخت کې دعاګانې غوښتل هم جایز دي الدعاء اذا على عقبه چې کله یو انسان په دنګزي باندې وروخیږي هلته دعاګانې کول چې کته راکوشي هم یو ذکر کول دا هم ثابت دي ټول جایز دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا داسې دعاګانې دي چې واضحه دي تشریح ته ضرورت نشته باب الدعاء للمتزوج یو سړی دعا وکړي د هغه دپاره واده وکړي د هغه دپاره دعاګانې غوښته بارک الله لك وعليك وجمع بينكما في خير يا بارك الله لكما وعليكما وجمع بينكما في خير دا ډېر ښایسته دعا ده چې اکثرو خلکو ته نه ده یاد بې باب راوړی دی چې یو سړی د خپل کورواله سره کورواله کې کومه دعا به وي دا موږ ذکر کړې وه باب قول النبي صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة دا باب دې مسلې دپاره راوړی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا دعا ډېره زیاته غوښته ډېره زیاته انس بن مالک رضی الله عنه وی نادرا ما به چې د پیغمبر دعا اورېدلي چې دا به پکې نه ویلي نور په هر دعا کې به وي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یا الله دنیا کې رالم ښایسته نعمتونه راکړه آخرت کې رالم راکړه نو چې الله دنیا کې دا ورکړي او په آخرت کې نو څه پکې پاتې شو هېڅ پاتې نه شو ټول هر څه پکې دننه راغله باب تکریر الدعاء دعا بار بار کول دم جایز دی په دې کې څه حرج نشته په مشرکانو باندې مشرکانو ته خیری کول جایز دی مشرکانو دپاره د هدایت سوال کول دم جایز دی باب قول النبي صلی الله علیه وسلم اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخرت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دعا د یاده کې دا موږ سره تېره شوي یم د مخکې رب اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري كله ډېره فایدهمنه دعا ده د جمعې په ورځ دعاګانې غوښته ټوله مسله واضحه ده لا إله إلا الله ګوره دې ته ګورې باب فضل التهلیل کولاونکو باب فضل التهلیل دې حدیث ته غوږ کېدی
چاچی لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة چاچی سل پیری دا ذکر ہوئے پورس کی كانت له عدل 10 رقاب لکه دچ لس غلامان زاد کړو وكتبت له 100 حسنه او سل نیکانی بول الله ورکی ومحيت عنه 100 سيئه او الله بت سل غنون ريجي وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي او د شیطان به ساتي شیطان نبي الله ساتي د شپې پوری ولم ياتي احد بافضل مما جاء الا رجل عمل اكثر منه او د پشن غره عمل به اچانی کړي مگر د چې وسړی د دنه زیاتو کی باب فضل التسبيح دي توكي دي چاچی سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة بورز کی سل پیریوی حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر لأگر کده دا گناهونه دا دریاب دا زگ پا اندازه باندی اللہ بولا طول ماف کی باب فضل ذكر الله عز وجل الله دا يدولو فزيلت دي كسب دا يو حديث ويو او بدي باندي دا كتاب بختمش دا حديث ويو قد حديث دي دا ابو هريرة رضي الله عنه حديث دي وإن لله او دا حديث تاو سديد پاروين پورا گر كده ما پعامو درسوني كدير ويلا خدي دا پاروين ما دا كم ملگري چلتا منگ سرنائسي دا دوی دا خوشحالولو دا پارا ابو هريرة رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي إن لله ملائكة دا الله باز ملائكتي يطوفون في الطرق گرزي پدلارو كسوكي كاري سده يلتمسون أهل الذكر گرزي پاغ خلقو بسي چه الله يدي او دين ازدكي فإذا وجدوا قوما يذكرون الله كلا چه پيوزيكي يقومومي چاگوی اللہ یادی دا اللہ دین یادی لکو دی جماعت کے مگ نایسیو دا سر پارا نایسیو دا اللہ دین دا پارا نایسیو اللہ دا یادولو دا پارا دا ملائک چکر دیسی سزیوینی تنادو چغیک هلمو هلمو الى حاجتكم رازی رازی ساسو کم ضرورت چه خودلتا ملاوش قال وکی دیخوا دا حدیث ووری استاسو دا پارا زیره دی قال فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا دا ملائک را پنشی را پنشی را پنشی نو دا دیز مکی نو ورسی اسمان پوری فيسألهم ربهم عز وجل وهو أعلم منهم اللہ تی تپوسو کی واللہ دا دوینا خپو ہے خبیتم تپوسو کی گواہان کئیے وما يقول عبادی زمادا بندگان سوئی دا تاسو چوت را جمع شیوئی اغوی ورتوی یقولون یسبحونک ویکبرونک ویحمدونک ویمجدونک ویا اللہ ستا پاکی بیانی ستا لوی بیانی ستا حمدون و سناگانی بیانی بعض روایتونی کی رجی و استا دا پیغمبر طریقیز دا که استا پیغمبر یادی اللہ ورتوی هل رأونی زیلی دلیما دوی لا والله ما رأوک یا اللہ تخوی نیلی دلی الله ورتوي وكيف لو رأوني خانو دابا سنگوي كدوي زلي دليوي اغوي ورتوي يقولون لو رأوك كانوا أشد لك عبادة يا الله كتيلي دليوي بياخو بدل بلشن بندگي كولي وأشد لك تمجيدا وبياخو بدل دير حمدنا وسناغاني ويلي وأكثر لك تسبيحا بياخو بدل باكستا بينا ولي چه دا غيبو پا حالات كي دوي پتا دمر مين دي نچه دوی تلی دلیوی چه بیا بدبانی سمر مینوی او سمر بندگی وی کول اللہ ورطوی فما یسألونی نغواری سا ویسألونک الجنة یا اللہ جنت غواری اللہ ورطوی وحل رأوها دا جنتی لی دلی دی وینا یا اللہ جنت خوینا دی لی دلی اللہ ورطوی فکیف لو انهم رأوها اسستازو سخیل لکه دا جنتی لی دلی وی نبیا بسنگوی اغوی بوتوی ويا لك لدليوي كانوا أشد عليها حرصا وأشد لها طلبا وأعظم فيها رغبة يا لك لدليوي بياخو بردوي بلشان يرسوي بياخو بردوي بلشان مهنتوي بياخو بلشان كوشيشوي قال فمما يتعوذون الله وتويدوي دا السنة يريجي أو دا السشينا پناني سي پما پوري أو بتوي من النار يا الله دور نيري الله ورتوي وهل رأوها ولي لدلي ديس ننيا الله ويلي دلي خوينا دي نوي فكيف لو رأوها كويلي دون سنقبي ويا الله كلي دلي ويكنا كانوا أشد منها فرارا وأشد لها مخافة بياخو بدير زيت يريدو بياخو بدير لري تختيدو
الله ورته وي او دې ته غوږ کېدی او خوشحالي ده او زیری دی خصوصا زمونږ د هغه ملګرو دپاره چې هغه موږ سره په دې دوره کې د ډېر وخت نه شریک دي د هغه ټولو دپاره زیری دی او بیا دا خبر ورسره زیاتي کوي زیاتي کوي چې کله دا ملایک بره لاړ شي او الله چې د دې قوم تپوس وکړي او د دې قوم روجي وي او میاشت د رمضاني او ناس د الله په کور کې او یادی قرآن او یا حدیث دا هر څه چې ورسره جمع کړي بیا خبره ډېره غټه شي دې ته غوږ کېدی الله ورته وایي دې ملایکو ته فاشهدکم زه تاسو ګواه کوم او ګواه اوسئ انی قد غفرت لهم ما دا ټول قوم بخلی یو حدیث کې راځي الله ورته وایي تاسو ګواه شئ چې دوی مې بخلی دي او دوی چې څه غواړي هغه جنت هغه مې ورله ورکړی دی او دوی چې د څه نه یریږي د هغې نه مې ساتلي دي فیقول ملک من الملائکه په ملایکو کې یو ملک وایي یا الله فیهم فلان لیس منهم انما جاء لحاجه یا الله تا خو ټول وبخل ته خو پراخه ذات یې خو هغه پلانې ګورې الله یادولو له نه و راغلی او پلانې دین زده کولو له نه و راغلی د هغه خو څه کار و جومات ته راننوتو یو ځکه مجبورا ناست دی یو سړی کله راشي په چا پسې کړه نو بیا هسې ناسي د حیا د لاسه وتی نه شي بیا یا الله هغه به کوم دی غوږ ورته کېدی الله ورته وایي هم الجلساء لا یشقا بهم جلیسهم دا داسې قوم دی څوک چې د دوی سره کیني زه هغوی هم بخمه د دې قوم سره چې څوک هسې کیني که نه هسې دین دې نه زده کوي د دې نیکانو سره کینئ الله به وبخي هسې ځکه لقمان حکیم خپل زوی ته ویلي و زویه د نیکانو سره کینه که ګناهګار ومي خو په دې نیکانو باندې رحمتونه راورېږي نو په تا به پکې هم راوورېږي د دې نیکانو سره کینئ په دې مجلسونو کې کینئ الله به دې وبخي یو حدیث کې راځي الله ورته وایي وله قد غفرت هغه ما بخلی دی به تاسو غلي شي به امام بخاری باب راوړی لا حول ولا قوة الا بالله فضیلت او به باب راوړی دی چې د الله نومونه یادول پکار دي هغه حدیث راوړی دی چې الله یو کم سل نومونه چې چا یاد کړو نو الله به جنت ته بوځي مطلب دلته دا نه دی چې صرف د الله یو کم سل نومونه دي الله ډېر نومونه دي خو چا چې یو کم سل یاد کړو صرف او ځان به پوه کړو په معنی باندې او په ترجمه باندې الله به جنت ته نه بوځي حدیث دا درس هم ختم شو دا کتاب هم ختم شو سبب شروع کوو انشاءالله دا دومره ناشنا کتاب دی کتاب الرقاق شتی تاسو سره د دې نه بعد دی متصل کتاب الرقاق معنی څه ده امام بخاري وایي هغه خبرې چې زړونه نرموي هغه خبرې چې زړونه څه نرموي دا ناشنا کتاب دی داسې خبرې به کې امام انشاءالله د دې نه شروع کوو الله سبحانه وتعالی زموږ زړونه نرم کړي الله سبحانه وتعالی دې زموږ دعاګانې قبوله کړي او الله سبحانه وتعالی دې په دې جومات کې دا راجمع کېده او په دې مجلس کې دا کېناسته دا دې الله زموږ د بخانې سبب وګرځوي هذا والله اعلم وصحبه اجمعین ټولو ملګرو ته دا